سورة نوح نازل شوی دی پس د سورة النحل نه نمونه د دې نور نقل نه دي بس دغه سورة نوح د دې نوم دی سورة نوح ته سورة نوح ولي وي دا نوم په دې سورت کې درې کرت راغلی دی په اول آیت کې په یوویشتم کې او په شپږویشتم کې نوح علیہ السلام تذکرہ دا پکے شروع کیم دا دے دا نوح انا ارسلنا نوحا علی قومہ بصائر ذوی تمیز لکی شروع ہم دا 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 نوم ندا و بیاوی اختتام ہم پا دا باندے دے اختتام کی خونشتا دا دا مونگ دا شیخ خبر سگی دا چھ درے زلہ پا دیں کہ داشتا دے ایک اکیس دی صورت کے پنځو طریقې د دعوت په بیانې کې خلاصه کوي ما محمسات بد دعوت بیانې کې طریقې د دعوت او اثبات د دعوت چخبل دعوت چلو په انعامات الهیه او دلائل عقلیه سره کنه ورستو ما فضائل د دې صورت ته کې کمزوري حدیث ته اکثر موضوع منګوت دو حدیثونه بصایو زوی تمیز لیکلې دي چا چې دا ولوستنو دے بداغے مومنان نئی چاگی داود دا نوح علیہ السلام منتے ہو حدیث دا سیدنا علی پر دے کے بل کمزور حدیث چاچے داولو سن دے پا جنت کے زمان رفیق دا نوح رفیق پا بھی کہنا دا نوح علیہ السلام اور دا پا دا نوح علیہ السلام و ثواب ملائی بھی گی ہر آیت باندے دا ثواب دے پشان دا ثواب دا سام ابن نوح ربط دا دی سورت درست سورت سرا البحر المحیط کے ابو حیان لکی مخ کیا آیت کہ اللہ ہوئے چھے اللہ بہتر دا دینا راولی قسم اللہ پا دے کرو چھے دا کافر بلر اکم عزب دا دینا خلق راولا مدی بلر اکم کدی سمی گینا مومنان بور با دی خاندل کنا نواقیہ دا نوح علیہ السلام دل تا پیش کی چھے اللہ آغلر اکرل کنا ہو گورا دا آغین اپس سنگ نسل پر مکا پاتے کہ مشرکان ختم کرل دا بوتانو چاگی دا پینزو بوتانو عبادت کرنو اے قریشو تاسم گورے ہوئے رہ گئے تاسم گورے دا بوتانو پیروکار یہ کہنا بندگی کرے گا نا اللہ قریش ری پدی باندھے کدی ایمان رو نور نہ اللہ پدی باندھے استیصالی عذاب راولی جڑ نے بے اوباسی یو دا غربت یو روح المعانی و جلال الدین سیوتی لکھری دی اصلا دا جلال الدین سیوتی نے دا نقل کر دی اغم دا آیت راغست دے جس انا لقادرون علی ان نبدل خیرا منہم اللہ علیہ ذکر رکو سود المعارج کے او بس واقع دا نوح علیہ السلام بیانی چاگہ دا غیر قوم پا غرق کے دو باندے مشتمل لگا نا دا خلقی وی غرق رل دا آغا شانتے دا سنچے آغا اصحاب الجنہ سورة النون چکا مو سورة القلم یا دی سورة تبارکہ وی ختم شو کنا کلا نو بسے او بسے دا غرو ہو کنا چا دا گندگیر باللہ لری گئی کنا اوی باز آثارو کرا غری دی جی چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت پر سورۃ نوح وی وی گنا اگر سنگ اگر دار ہے چ کلا نوح علیہ السلام دا قوم نہ اللہ تا پوز کے جتا اس نوح علیہ السلام را غلو کنا را غلے اگر وی جنا نہ سڑے مو تا نوح علیہ السلام نو را غلے نوح علیہ السلام بوتے چ رب ما خودی را بجی دی دی وزا گوا گوا کشتا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کنا او دے زا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رو غوالا ناغت تفصیل بو کہ نام وہ زاوی من گوئی کو کنا گوئی کے سب پیش گئے نو قران دے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان ارسلنا نوحا الى قومه دا شروع کی تردی صورت وقت ختم کی اس صورت بھی ول تو روح المعانی دالی کی نبی اب اللہ وی چھے مجرمان بیل چھے شابه تازو غنو علیہ السلام ندی من لے کنا بل رب دادے جے کلا توحید بدلے الاخلیہ سر ثابت شدل دکی معارج کے اور تخویف دنیاوی و اخروی ورک لگنا او دلیل نقلی پیش کی دا نوح علیہ السلام نشی دا مسئلہ گورے او مانے خوا راج چانے دا ملے لکا نوح علیہ السلام قوم نو من رین اللہ تباہ کل خوا اگر اللہ ختم کلتے او مانا نشی تو گورے ختم نشی دل دکی دعوت تا تشجیع عمر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نشی تا توحید بہادر سر بیان کا نوح علیہ السلام تو گورا کنا رسول و اغسنگ مسئلہ رسولہ مخ کے تخویف اخروی ورکڑو چا اسمان بدا تانبی شیدہ وشی بشیدہ سی بشی ویلکڑو تانبی پشانو دا سی بشی
دل تک دا عذاب دا دنیا دا عذاب نہیں یری چھو گورو دنیا کے اللہ پاک نوح علیہ السلام قوم تباہ کو تازو سر گورو دا کارو نہیں شکر سم شیخا ہر سو دا قلم دلان دی رب تی اسمی دا دے تردے چھاقا دا اللہ دا پاک چھزل معارج دے نا اللہ را جے گے لو پدے کلمی سر نوح اس دکڑے و خودلے و دا نوح علیہ السلام دا دا رسول و مزمل و مدسر مخد یوم القیامینا اوامر پا دی صورت کے شپک دی امر نہ مراد گورے دا اللہ حکم نہیں ہے واضح خام آیات ساتھے ماں چھے سوت المعارج خلاصہ وے نما پا کے صفات ہو تفصیل ہم کرو خدا سنے وے پا جھوٹے باندے وے گا نا چھے صفات فعلیہ ست ہوئی اس بابیا ہوئے مدے پسے اول دا نوٹ کیا نو خا اوامر چھے دی اوامر تا دے دا مطلب نرے چھے دا اوامر اللہ ورکر دی پدے بزان پویا بے بنتا ہوتا سپڑا میں انشاءاللہ اوامر یعنی سیغہ دا امر پا دے کر آگا دے دا کہ اگا ارچا کری اگا امر کر رسول کری کہ اگا خبر ارچا کری دعائی کری کہ نا پا دے کشپگ اوامر دے نواہی سلور دے اوامر سری اول امر سے شدے ان انذر قوم کا اے نبی تراخ پل قومو یا روا ٹھیک شو دویم و درم سلورم امر دو تین چار ان اعبدوا اللہ واتقوه واطیعون وہ دلی دو درے اوامر پر دے آیت کی دی نمبر ہوتا بیا دان لولے کہوے تمانی دی لگولے ان اعبدوا اللہ یو امر شو عبادت کہوے دا اللہ واتقوه دا غنی دے گے واطیعون زمان خبرم ہے درے بل فقلتو استغفرو ربکم ما اتووی نوح علیہ السلام وی ما اتووی استغفرو ربکم نخبر رب نبخنو والے پا خبر و سورہ سے دا امر دا اللہ طرف ننی دا درے خدا اللہ طرف نشوزا نوح علیہ السلام تکا نا سلورو داوز دا پینزم دا نوح علیہ السلام ہوتا ہوئی اشپاگم امر رب اغفر لی ولی والی دی یو گورا اے ربا ماو بخی زمان مور پلارو بخی نوح علیہ السلام مور پلار مومنانو کنا الامر للدعائے نواہی پا دی صورت کے سلور دی خواہ ادا نواہی کی امدہ کا مسئلہ دا چدا یواز دا اللہ طرف دا نہی ندا نہی کنڈے والا ہا یا چرگے ہا بلا حیون لگے ہا مانا دا اللہ طرف نم کی دیشی رسول اللہ طرف نم کی دیشی لارچہ طرف نم کی دیشی خواہ اول دو نہی چی دی وقالو لا تدرن دا اس کافر لگیا دیو گورا خپل مرگرو دیو پرینک دے گورے خپل بوتان وَلَا تَذَرُنَّ وُدَّا وُدْ پرینہ دے یغوز پرینہ دے یغوز کو دقب پل صاحبان پرینہ دے گو رہے خواہ دا اہل الدلال خپل پیروکارو دوی چھو گو رہے پشرک وانے ٹھنگو سے گو رہے دعا وامر دی پا دے گے لَا تَذَرُنَّ دو زلہ دے لَا تَذَرُنَّ لَا تَذَرُنَّ لَا تَذَرُنَّ آلِحَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وُدَّ درے منہی رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا اخیرے کوئی نوح علیہ السلام کا نا چربا دا کافرانو گورے یو کورم پزمکہ پرینہ دے خان سلورم نہی ولا تذر دی الظالمین الا تبارا صفات فعلیا پا سورت نوح کے نا دیکھیں نور لسری صفت ماویلو تیر درس کے صفت الہی مراد دے ہاں درب صفت مراد دے چپسی غدہ فعل ماضی و مستقبل ذکری دے صفات فعلیہ ہوئی لکا خلقکم صفت فعلیہ دے اللہ خلق کرے دے پیدائش کرے جو لولی کرے دی وجعل لکم الارض فراشا دابل صفت شو زمکے غورو لے دا صفت فعلی چی خواہ بل و سما بنا اسمانا کا چت جو کرے بل صفت پہلی شدا خوا وانزل من السماء ماء بل صفت پہلی شو ناغشان دیر آیتون صفات پہلی دا زمان دا شیخ صاحب انداز دے خوا اوامر و نواہی و صفات پہلی دا زوے ما دلتا کہ نور سوکدان نوئی اسماء حسنان نوئی مو خدا رکھلک پہ روکاریو گا نا پہاک گئے درے اسماء حسنان بیانی اللہ و رب و غفار خوا دا اسماء حسنان دا توحید دے اثبات دا پر اللہ بیانی چی نمون دا اللہ از دا کمڑا تا نور انگا بانگا از دا گلو دی داود سورت اگورا خلاصا
داو د صورت سره تخفیف دنیاوی ورکی خواہ اول آیت کے پنزی شاید کے شے سے اصل کے مختلف طریقوں سے راغلی کی دعوے نے حضرت ٹھولے ذکر حکمہ اول کے اور پنزیش کے پچیس کے ایک کے پچیس کے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دا تیزی ورکی پر تبلیغ باندھے پر واقعہ نوح علیہ السلام اور رد شرک پر کی پدر آیت کے دائیو کتاب کے داسی لکھی در المنظومات کے بلکہ لکھی اس بات دو توحید توحید اس بات تے پدے کے ٹول صورت دو توحید پہ اس بات کے اوگر نوح علیہ السلام مسئلہ دو توحید بیانولا نہ نیم سا وکھا لے اوگر دعوت ورکڑ دے اس بات توحید اس بات کی بتخویف دنیاوی پتخویف دنیاوی سر گو رہے چھت توحید مسئلہ اومن ہے گو رہے اللہ یہ اومن ہے دنیا کی عذاب رانی شکو گو رہے طریقی دعوت ببیانی دل تکے خواہ طریقی دعوت طریقی دعوت بسی نوح علیہ السلام دعوت بتو گو رہے کہیں چاہتا سنگ دعوت ورگی خواہ پا دما دما و پا تیزا تیزا ہو یہ اوتان سرزان نہ ملائے دل پا جرگہ کے ملائے دل دا تا طریقی دیگا نا اور دلیل نقلی با نوح علیہ السلام نہ پیش گئی خواہ دا توجیہ الناظرین کی دیم خلاصہ زان سر علی کے سورتوں نے لن دی ما تیر درس کی ویڈیو میں درس بسے واقعوں خواہ اول دعوت دنوح علیہ السلام اگر بیانی خلاصہ سورت تا خواہ اور دا غیر فائدہ پا پینزو وجوہ پا پینزو طریقوں سارا پینزو وجوہ دی خواہ پینزو امور دی یا وجوہ دی جسو سر لکی ندرے وامر دی پاکی دو فیدی دا غیر ذکر کردی دی پینزو وجوہ ندوے مایت ناوازی صلی اللہ علیہ وسلم پورے اول نے امودی کا خیر سا مسئلہ نشتا ان ارسلنا نوحا اخو جدا خبر چھے منگا نوح لے گئے نوح علیہ السلام بارے کی خبر دے نبس قال یا قوم باس آقا بیان شروع کر دے قرآن خود تاریخ کتاب نہ دیکھا نہیں تاہتو چھے نوح علیہ السلام دچاز بھی ہو وغد دچاز بھی ہو وغد دچاز بھی ہو بس داریخ خبر رہا تھا کہ قرآن دے کسو کتاب ہونا دے کنا دویم نوال سلورم پورے دا کا خبر رہا دعوت دا نوح علیہ السلام دے پدرے وامر سر و دو فیدے داغی ذکر کردی دیں دا پینز خب پینز و امور شول اول دویم درم سلورم پدرے کے دا سکر کردی دیں خواہ دویم خبر و ثانین دویم خبر سر خلاصہ کے قوم لاغا مخالفت کی پا پینز طریقوں سر شپگم بم آیت کے خواہ پینز طریقوں سر با قوم نمانی خواہ دیکھے ٹھول پینز پینز سیزونی محمسات و تشیخ صاحب باوی محمسات تی بیدہ دا فاتحہ کے وہاں محمسات پہ پاگا طریقہ پہ انشاءاللہ سخ کال کو جندی کہنے فاتحہ پہ پاگا طریقہ ہوئی ہو آگا بیچے رب انی دعوت فلم یزدہم دعائی اللہ فرار دلتنا گروہ زمان دعوت ندی بس تختی ما جتا کرم دعوت کے لیتا فیلہم جعلو اصابیہم فی آزانہم ماہو تا دعوت ورکو کنا گو گنو کے گوت منڈی چیزے وہ نرم وستغشو سیابہم پزاند رانت حضر یچی چوئے نرو برستنوں کی پتہ کی ننوز گورا واسروک لکشوی دی پزد باندے نیمانی وستقبر استقبارا چویش ماری پندر دی جوڑی کی درہم چھ دے کیفیت دا دعوت نوح علیہ السلام چاگر سو وقت و پکم و طریقہ پینزم اتم نہم درہ ویتنوں کی خواب سنگ میرا بری لی دی انی دعوتو قومی لیلہ و نہارا دعوت دسٹے مولا کا درس پر سو وقت کو شپاو رز بلا گیا ہو شپا اور وزو ٹیم پکی نیچ دا حیعت طریقہ سوا اتمونا ہم طریقہ دا بیانی انی دعوتو ہم جہارا موتا پا تیزے سرا پا جہر سرا آواز کو پا جارو پا چگا بیا اعلن تو لہم خکارا وینا موتا کرے واسرر تو لہم اسرارا پٹ پٹ میں موتے گلی دی ٹھیک شو لسم یو لسم دو لسم صدورم خبر دلدہ کی پیش کی ترغیب لتوحید توحید تدعوت ورکی ترغیب ورکی پہ پینزو نعمتون بیانی خواہ دس گیرہ بارہ استغفرو ربهم انہو کان غفارا اسمہ حسنہ رو رہے کنا یرسل السماء علیکم مدرارا استغفار وائن اسمان با پر لپس ایک وری کی باران بکی معلوم بڑیر کی زامن بڑیر کی دلخا باغات آخر کے بجنتون در کی نہرون بدر کی
نور مو پزیری بہر کے بیا و پذیر سوال سم نوال شلم پورے تا پنزم خبر ادا کنا پنز دلائل بپیش کی توحید باندھے الاثبات بالادلۃ الخمسہ پنز دلائل بپیش گئی شپگم خبرہ قوم باغسر دشمنی کی پپنز طریقوں سرا اکیس نوال چوبیس بورے اشپگم خبر اشپگم خلاصہ خبر تھا خلاصہ کی وما وما خبر سر پد خلاصہ کی درشتم کے درشتم آیت کے د قوم سے کم دینا اگر دعوت ورکی د پنزو بوتانو عبادت تھا پنز پنز دی کنا پنز پنز شمار ہاں وہ ذل پنز شو کو سو ذر شو وہ ذل بنی رہو پکے پنز نہ دے ٹول پنز دے رکھا اتم سے شو دے قوم تخیری گئی چاہے کہ وہ پنز طریقوں سر بدے خیری کی ہاں صدی رشتم چوبیس چھبیس ستائیس اور اٹھائیس پنز طریقوں سر بخیری کی آخری آئے تو دانہم خبر دا تیشتم کے آخرے مغفرت دعا بگئی پنزو کسانو تھا ہاں پنز کے اسما اشخاص پہ ذکر گئی دل شاہ منصور باجی تبصیروں کو ناغم نہ رب تو نہ ماغ شانتی دی اور اسی زنا ملتا نہ ماخوذ دی غم نہ شیخ حسین علی سے شاگرد تو اثر گئے عبدالحادی شیخ عبدالحادی شیخ ہوئی جیرا پبر طریقہ تا خلاصہ ہوئے ماں ماں ہوئی ٹھیک تھا نوح لے گلے اللہ پا پینزو خبر و سرا قوم دا غم مخالفت کرو پا پینزو خبر و سرا قوم تے دعوت ور کرو پا پینزو طریقو سر ترغیب ور کرو استدلال پیش کرو پا پینزو طریقو نہ قوم عناد کرو پا پینزو طریقو قوم دعوت ور کرو پینزو سیزنو دا اگی عبادت تک نا ناغ قوم تا خیرے اکلے پا پینزو طریقو سرا مومنانو تے پینزو دواگانے اکلے دا خلاصہ دا لندہ او امتیازات ہو لکے صورت پہ انشاءاللہ بدل ازو امتیازات ہو لکے خلاصہ امتیاز اول سے دے عموم اوقات الدعوہ دا دعوت اوقات تا دا عام بیانی خیخہ کم کم دی لیلوں و نہار ماتا تو ہوئے سل کو دورہ دلتا ہو گو رہے غی لدیس زنو آیتون نمبر ام لکی زن غدر کتابوں نو گو رہا مانا بس سرا نپادشی پیا کھلے اولی کما دویم امتیاز سے دے الکیفیات المختلفہ للدعوہ دعوت مختلف طریقے و کیفیتوں نہا جہر شو اعلان شو کنا اصرار شو پکے دالتا کہ دری طریقی دے کنا نوح علیہ السلام دا قوم چکم معبودان باطلو کنا پینز بوتان دا غٹیم بود پرستی شروع شو ہوا دا غی نمونہ پکے ہوگو رکھا دا غٹیم تاریخ دوخی ود سواع یعغوس یعوق نصر نوح علیہ السلام دعاگان خصوصی دعاگان پدی صورت کے ذکر دی اور پدی کے نہ محمسات ذکر دی دا شیخ سے پیو کتاب کی لکھی ابل کی لکھی فوائد دا استغفار دا شاہ منصور بابا جی کتاب کی لکھا بزل جون دن زبدا بابا جی تفسیر نہ بزتا حسدہ پانٹون ہوئے ہم شیخ سے دا رب تنم داغی نے لکھی دی دے استغفار فوائد تاسو قرآن کی اول استلوس میں دلتے ہوئے چیو سر سما علیکم مدرارام اور ابار آن با وقت با وقت بانی ضرورت مطابق کی افیدی تھی کنا ویم دیدکم بی اموالیم و بنین تاک گیارہ بارہ پا کیولی کا دادا غی رغی خان ادری دی غالب منچے یو حیور سر سما علیکم مدرارا شو ابل ویم دیدکم بی اموالیم و بنین دوشو ویجعل لکم انہارا اجنات ویجعل لکم انہارا دری شو کنے یا صدور کے قدام بن لے چھے نداد صورت خلاصہ شو انشاءاللہ زندگی بدرد بسطورت وائی خطول بوائی خج میں پرزا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان ياتيهم عذاب اليم سوره نوح خلاصه ویل شو دی صورت تفصیلی ربطنا ټول بحثنا غشی وی دی لفظی معنی او تفسیر پات دی انا ارسلنا یغن لے گلمون نوح علیہ السلام
چتم لے گلو ولا قومه دا قوم تھا صدا پارم لے گلو ان پدے خبر انذر چیر ورکام تنبیہ ورکا قوم کا خپل قوم تا من قبل روان دے دینا مخر دینا ایاتیہم جراش دیتا استاد قوم تا عذاب علیم عذاب دردناکم نبوت میں ورکو نسوشو قال نوح علیہ السلام بس نبوت اگا اکار شروع کو ادرے دو بیان کی وی یا قوم زما قوم پیغام رسی انی لکم یکینی یمزستا سدا ساسدا پارا نذیرن یراور کون کے پیغمبر مبین خکارام لادے گلے شویم خاص خبر باندرا لے گلے شویم ان پدے خبر اعبداللہ چی عبادت یواد اللہ لخاص کے داود سوا یعو سو یعو کو نصر پریک دے واتقوہ داغ اللہ نو یرے گے واتیعون زما خبر امنیم پیدا بسشی دا بشی یا غفر لکم من ذنوبکم تفسیر کو بیا ضرور ہو ان ارسلنا نوحا اول رسول ویلی شی نوح علیہ السلام تا چہ دا شرک دا مشرکانو باندے رد کرو نوح علیہ السلام دے ابن کثیر لکی چہ ان ارسلنا نوحا اللہ دل دا کہ نوح علیہ السلام بارے کی خبر ورکی چہ اللہ دے دا قوم تولی گا نبیو پنس قطعی سرد نوح علیہ السلام رسالت و نبوت ندی آیتنا اگر ثابتی گی اگر تیوی چی قوم تا خبر ورکا دا بیان ورکا دا ودا کنا انا رسلنا نوحن توبری مانے کی توبری تفسیر گی وہو نوح بین اللمکو نا نوح دا لمک زویو لام ممکاف چا لامے کم ویلے دی لمک کم ویلے باہر کیف اگزیکٹ تلفظ دا غد اگر یاد نرے نوحن تفسیر توبری لگی چھ دا اول رسول چھ اللہ لے گلے رسول نوح آدم علیہ السلام نا اور طول از مگتے لے گلے شو قطادہ دا ابن عباس نقل کی نور سند نشتا دے طول از مگتے زکا نبی ہو چھ گلا قوم کفرو کن اللہ طول از مگتے والا غرق رل دا باغیبان دلیل دے قرطبی لگی نوح بن لامک بن متو شلخ متو شلخ بن اخنوحو اخنوخ سو گوشی دی ادریس تا غلی سو دلو عرف کی جسو کنو مال دی مانا در اخواری کرلو با دی سوزنو آغا دا یارد زوی دی آغا دا محلائل و آغا دا نوش و آغا دا قینان و آغا دا شیس دا شجری جسو مرا ماخوز دی دا تورات نماخوز دی یاد سلطا خپل دا نبی سلام شجر نصب دا عدن ادنان نبر آغا سی ندی محفوظ ندی باتی شوی خدا خبر متواتر نقل دا چاگر دا اسماعیل علیہ السلام پا نصر کے دے ضروری نا شجرت دے ورسی بس دا خبر کافی دا شجر جسو مجھے دا اکثر من گڑت دی نوح علیہ السلام کل نبی کلشو دیکھے مختلف خبری دی چاوی دا پنزوستو کالو دے ابن عباس نقل دی چی سلویختو عبداللہ بن شدادوی چی وہو ابن سلاس مئا و خمسین سنا درینیم سو کالو خلق خبری دی بس الا قوم ہی دا قوم تھا ماویلو قوم دا غبنو راسب بیوتا بے انذر قوم کا پدے خبرہ چے وی روات تنبیح ورک حبل قوم لام تو بری بی ارسلناہو الیہم بے انذر قوم کا من قبل مخیر دینا چراشی دیتا عذاب درناک عذاب درناک نسا مراد دے اگر طوفان چکم اللہ دی پاگے کے غرق لل تو بری دا معنی کرو ہوا طوفان اللذی غرقهم اللہ بیہی ابن عباسوی چی عذاب دا آخرت مراد دے عذاب النار فی الاخرہ قرطبی لکی بلا سندو کلبیم طوفان معنی کی قرطبی لکی چی اوی رو دی عذاب دا درناک نا کچر دی ایمان دون رو نا پر اٹھول با عذاب درناک راشی نوح علیہ السلام وی دعوت کو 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 چا معنی نا قوم بولگی دے بے دمرو ویووچ بیووش بشو دے دے قرطبی لکری دی اور صورت آخر کے باوم رازی نسی پابا سے دا اوش کے براغے نوے میں رب اغفر لی قومی فینم لا یعلمون رب زمادہ قوم باہدی نپوئیگیم انذر شیخ لکی چینزار یر ورکول دی دا عذابنا پس سبب دا انکار دا توحید سرا نا دا انذار مانا دا چھ دعوت دا توحید اوکو سر دا تخویف دا عذابنا عذاب علیم آغا لکی چھ عذاب دنیاوی و اخروی دوارو تا شامل لے اوی عذاب راتل دا مشروط تی پر شرط انکار کا ورس رکتا سو انکار کوئے نا عذاب برازی
ٹھیک تھے. قال یا قوم اغو درد بیان کو اخبل قوم تا اعلان رسالت اغقیخا اعلان و دخبل رسالت کی نوح علیہ السلام عنوان کداغا چھے واچو یا قوم زما قوم انی لکم یکنیم زتا ستا تا اس طرح لے گلی شوی ما سو نذیر یرور کون کے مبین خکارا ستا ستا را لے گلی شوی نبی ام بس رسول ام زتا ستا. امام رازی لکی چھے دے رب درستو سر دادے چھے اللہ آگا تا حکم ورکو چھے تا قوم تا دعوت ورکا داو دا بس آگا پاس دعوت شروع کو کنا آگا نور تفصیلات نشتا لکہ سنگ چھے منترقا رہ حرا پا نبی سلام بیان کر دی یا خدیجی دغ دی کنا نور انبیاء بارے کے در کم دی بس قرآن چھے ضروری ہونا غیر آغست دی نو اصل تاریخ اللہ تا داری وشی معلوم دے. قال یا قوم نوح علیہ السلام خپل قوم تو وی قال نوح لقومه یا قوم تو بری وی انی لکم نذیر مبین انذرکم یروم تاسو عذاب اللہ فحذروا عذاب د اللہ نم یروم داغه نو یری گے کتا سو کفر کرے پتا سو برزی قرطبی معنی کڑے چ نذیر معنی مخوف تاسو تخویف تر کون گے مبین خکارا ماتا وستا ابن تو لکم انذاری یا کم ماتا وستا واضح خبر کوم او کڑے مدا مظہر لکم بلسانکم الذی تعرفونه قرطبی واضح کون کی امتا وستا پاغ جبا تا وستا بیان کوم اظہار کوم جدا سو پاغے پوئے گئے بین النظارہ نظارت خکارت رکم ظاہر الامر واضح ہو ابن کثیر ہوئی دوے مدرے مایت چھو ما خطا سدووی اعلان درے سالت تے پکے مبین چھ دے مبین نیوی شیخ لکی چھ خکارا انظار دا دے چھ داغی پا جبا دے دا قرطبی لکی لی او پا اخلاص سر دے ٹھیک شا او بیا درے مقصدونا دا انظار ذکر کردی دے درے مقصدونا دا انظار سی دی آغا پسی آیتونو کی دی ان عبداللہ پا دے خبر را لے گلیم چے عبادت کے وے تاسو خاص عبادت کے وے صرف عبادت کے وے تاسو اللہ لا واتقوہو داغن یرک وے تقوی اختیار کے واتیون زیتات کے وے زما زما خبر منے درے مقاصد پا دے کے ذکر کی اول دعوت کا اول دا اللہ عبادت تا ہاں انبیاء اسے دعوت ورکڑے دا اول دعوت نوح علیہ السلام بیانو گو رکنم دویم بچ کے دل دا وہم شرک و کفر و مخالفت کا ولونا واتقوہ زان بچ کے دا وہمونو کے مپریوزے سڑیا شرک و کفر کے مند نوزے تقوی اختیار کے مخالفت مکوی دا ماہو دا اللہ تقوی حکمی ور کر دے درہم تعد دا رسول گورا احادیث پا مانی دا نبی دا خبر زمانے کنم دا درے خبری چیزی دا امام رازی لی کری دی خو خرا غونډی کی کنه بیا دغه نه کی ان اعبدو هو نذیر ان انذر دا ان انذر هغه هغه پشان دی ته ته قوم یو راو قوم ته قوم پوی کا کار پوی ورکا نه پاسه دی هغه پوی کی دا خبره دعوت ورکی کنه ثم انه امر القوم بصلاحه اشیاء قوم ته بیا دریو خبرو حکم کړی تفسیر کبیر لکی بعبادت الله وتقواه وطاعت نفسه فالامر بالعبادت يتناول جميع الواجبات والمندوبات من افعال القلوب وافعال الجوارح عبادت ہو کہ مجھے کڑے دین ٹول فرائض و مستحبات و سنت کد ضرور سر متعلق تے کہ جوارح و سراغ با کبے تقوا اختیار کے نہ ٹول سمر ممنوع اشیاء دی دا و مکروہات دی دا نہ بنشے کبیر لگی واتیعون ټول معمورات او منحیات زما او منځ چې سره ته ویم کوا نغه کوا چې سره ته م کوا نغه بنکه ان عبد الله نوح علیہ السلام هغه خبر روجتی ان عبدو ای وحد قرطبی بی او وتقوه وتقوا عقابه او یې ځان بچ کې داغه سزا نه څنګه بچ کې ایمان روړې پاغ الله اطاعت زماو کې تو بری وی وتقوه خافو مان قرطبی کې واتعون زما خبر او منے ستاسو ہر خبر دے پا ما باندی ادری گی زما نصیحت قبول کے خواہ
یغفر لکم من ذنوبکم و یؤخرکم الی اجل مسمی ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر لو کنتم تعلمون. صدرم آیت دیکھ دے توحید و دا سنت اخبل اولو عملن و عقیدتن دا غیر دولوی فیدے ذکر کی یو دا آخرت فیدر دوی مد دنیا خوا. امام رازی لکی چکلا ثم انہو تعالی لما کلفہم بی هذه الاشیاء سلاسا کلا چھ دا غیر دریو سیزنو دی مکلف کل مخی آیت کے تاسول اس طرح کنا عبادت تقوی اطاعت نسو وعدہم علیہا بشئین دی سرے دو سیزنو وعدہ اکڑا احدہما یودا چھ ان یزیل مدوار الاخرہ دا دیکھا لاخرت تکالیف و دین ضرورن بدر کی اگر یغفر لکم من ذنوبکم دے دویم دا دنیا سری دا دنیا آغا وعدہ سرہ یزیل عنہم مدوار الدنیا دا دنیا ضرورن بدین لرکی اگر دا چھ عمر کی بولے برکت ہوا چھئی یغفر لکم من ذنوبکم. ابن جریر معنی کی گورا من زائدہ واخل ہوئی یغفر لکم ذنوبکم نیستا رٹول گناہون باغو بخیم تا ایمان خروڑا کنا توحید خپل کا من زائدہ دیکھا نانا چھے ما پا کتاب ستا بازی گناہونا بسے نا دے من زائدہ دے دا ابن کسیر دے ٹول دا لکھری دی غفر اللہ لکم ذنوبکم ان تاسو زما حکم منے لما رسالت امنے توحید منے نا اللہ بتاو ساسو گناہو نا معاف کی حدیث بدے باپ کشتڑے رو چاہے اسلام و یہدی و ماکان قبل ہو دے کنا دا بحث التدیم چلو لے دے ٹول مفسرین لے گلے کنا من ذنوبکم پا حدیث سر ثابتی چاہے اسلام سر ٹول گناہو نا مخکنی ختم شی کنا نیلے گیا بس دے کنا من دل دا بیانی والا شاب عظیم اغسط دے کنا یہ ذکر چھے گناہونا دو قسم دیو قبل الاسلام بل بعد الاسلام نو پا اسلام رو رسل قبل الاسلام گناہونا ماب شلو آغا بازی دا کلنا رسط بیادی تو بو باسی یا نو باسی باہر کیف بس من زائدہ وقت لہا سوالنا بنا جوڑی گی ویو آخر حکم تاسو برسط کی لاجل مسمانی تی رسط تا ویو آخر فی آجال حکم تاخیر بو گی تاسو پا غیر نوٹو گی تاسو پا عذاب بانے گا نمور دا رہی نمم دوبی نمم غرقی. ابن جریر لگے الہ اجل مسمع الہین کتب الہین کتبا انہو یبقیکو ملے ان انتو متعتموہو عبدتموہو فی امیل کتاب ترسو ٹیم پور جگست تاسو آگا لکل کلی دیگا نا تاسو تراغی ہو پاتے کی گئے جو اندین تراغی ہو مگا پاتے کی کچھرے تاسو اطاعت کھوئے داغی عبادت کھوئے اجل مسمع ما قد خط من الاجل مجاہدوی کم چے اجل و نیٹھا لکلی شوئے دا قردبی بھی مانا ہو ان اللہ تعالی کانا قضا قبل خلقہم مانا دادا چے اللہ دمخ کی نستاسو دا پیدایش دا دمخ کی نپیسہ لکڑے دا کچھرے تاسو پا آغا ایمان روڑو نبارکا آغا و برکت واجی فی عمارہم تاسو پا عمرونو کے او دائم لکلی کہ تاسو ایمان روڑو تاسو لبدا وقت نمخ کی عذاب در کی تاسو بدا غنی اٹشی دا آسان مانا دا دا مانا بیازا جاجم نقل کرے دا. ابن کسیر لکی یمد فی عمارکم تاسو عمرونو با اللہ اگدا کی تاسو نبا عذاب لری کی. ابن کسیر ویدے دے آیت نے استدلال من کو او کی گی چھے ان نطاعت والبر یکنن نطاعت و نیکی کا والوسیلت الرحم و رشتہ پالل یزادو بحافل عمر دیکھ دے سر عمر زیادی گی حقیقتا لگا سنگ چھے حدیث کرا غری دے سیلت الرحم تزیدو فی العمر رشتہ پالل چھے دیکھا نا دے سر عمر زیادی گی دیکھ اشتا مشکات کی حدیثون اشتا دے حدیثون سیوم دی نصبون اخبال زکر چھے رشتہ ہو پیجنے اور چھے رشتہ ہو پالی ہوئی زکر در رشتہ پالی ہوئی سرا مرک برکت رازی اِنَّا جَلَ اللَّهِ يَكَنْ نِعْتَدَ اللَّهِ زَاجَا کَلَا چِرَا شِكَنَا لَا يُوَخَّرْ نِشِ رُسْتُ قُولِ رُسْتُ کی گِنا نُرُسْتُ کی گِا غَلَوْ كُنْ تُمْ تَعْلَمُونَ کچھرے تاسو پوئے گئے اکا من نِعْتَ چھے اللہ تاسو چھے ورکا دل لگ نور وقت ورکا ورکا نور وقت ورکا کچھے تاسو پا دے پوئے کہ نتاسو پا دخپل رب اطاعتو کے گورے کم مرگ رازی تاسولا یا عذاب رازی یا بغیر دا عذاب نتالا نیٹھا رازی نا مرگو نا رستو کی گی نا کتا پوئے گی
قرطبی دا مانا ام کرے ابن کثیر ویدہ ہے چی اقل تر مالا نزدے کا یبادرو تیزی ہو کے پیتا آتھے گورے مخ کہہ دینا چی عذاب را شکر خواہ اور کا عذاب را دینا گورے دا غصو کنیوی نی شکر ہے اللہ مخ غصو کنیوی نی شکر پوئے گا نظام زرد رسم کے ہوئی ابن کثیر دا سی ہوئی شیخ لکی دل تکی چی گورا وی آخرکم مراد دا چی عذابون نو پا آمن سر دا جن در کی ترمر کا پورے دنیای منافع بوم در کی لیکن سوری حود درہم آیت کے دو پنزوس کی تیری شیو دی یاد آج عمر بدل لزیاد کی تر یو نٹھے پورے چل اللہ غوڑی او پا طریقہ دا تقدیر معلق سر تقدیر دو قسمہ دیکھا نا تقدیر معلق سر بھی لیکن چی اپنے کثیر بھی حدیث ذکر کر دی چی سیلت الرحمی تزید فیلیم عمر کا نا سچے ماہو گلتے نے ان ناجر اللہ پا دے کی دفع دے وہ ہم داغ دا چی یو آخر کم نمالومی کی چی نیٹا بدلی دیشی حاصل دا جواب دا دے چی یو آخر کپا ہر مانا سر ارادہ گلیشی کنا تے پارا مانا والے لیکن اجل مقررہ قطعی کی رستو والے نشی رات لکھا قطعی اللہ چی سیخی دیا کہا مانے چی قرطبی کڑے رہ کنا اما کا خبر رکھے اذا جا الموتو لا یو اخر بی عذابن کانا او بغیر عذابن کاغا نیٹھا رازی بغیر دا عذاب نرازی یا سر دا عذاب رازی رستو کی گئی نا صفا خبر لوکن تم تعلمون کچھرے تازو پوئے گئے نا ماں پا دے خبر اب پوئے قال رب انی دعوتو قومی لیلا و نہارا نوح علیہ السلام وی رب تا گورا دعوتا تبلیغ اچھلے دل اچھلے دل اچھلے دل خلق نمانی قرآن سمر اختصار کی دب سمر زان ستڑی کری دو سمر ٹیم بے غستے گو راگوی ماش پارا دا غستی دی اور ٹیم خونی خی سوش پی سو روزی سمر کرونا اگو یزا مارا با انی دعو تو ایکن ما دعوت ورکر لے دے تا ما تو بیج تمانا بکٹی ورشا نما دعوت ورکر با قومی اخپل قوم تا تا ما تا بی اخپل قوم تا لرشا نبی کرمی قوم تا می اوکو یو منٹ دو منٹا سیکنڈونا نا لیل شپی اور وزی شپی اور وزی بلا گیا ہوما نسی چلو شو فلم یزدہم نزیاتی کی دیلا دعائی زمانہ دعوت ورکول اللہ فرارا مگر تیختکا وال زمانہ تیختی نو نور تختی خبرہ نمانی اللہ تا پتہ نو چھے دوتا بے پتہ وہتا اخپل شکو اخپل لگی کئی و انی کل ما دعوتهم لتغفر لهم او ہر کرا چھے ما دیتا دعوت ورکر دے کلم زدیل دعوت ورکو میں بیانو تکو ملتا غفر اللہ ہم دیر پاچے تو تا بخنو کی کنا دی ایمان روڑی تے او بخے دعوت چورکو منو جعلو وصابعہم ننباسی دی اخبرے گو دی فی آزانہم پخبرے گو گنو کی ست البقر آیتون اس رہو لگا وکنا یہ جعلو ناسابعہم فی آزانہم دلتا ہو گو آگا دا مشرکان ہو دا مدینی دا خلقو دا کارو کنا دین دا کار کرو وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ او زانون پٹی را خوری را چی پخپل زانون بانی سیاب او مخپل کپلی سادرون او دا نوز خلق ہوئے کہ ناغا ٹیم بھی خلق بربند کر دیدہ واقع دا لیکن دا سیاب پکر کم دینا رہا جامعی نوی ہو جامعی بھی بولی نوی آدم علیہ السلام کپلی چولی کنم وَاسْوَرُوا اُقْلَقْ شِوِرِ پَزِدْ بَانْدِ وَاسْتَكْبَرُوا لُوِيَ قَرِدِ اسْتِكْبَارَمْ پَڑِ لُوِيَ قَوْلُوْمْ خواب غگونے کی گوتے ورک لے پزانے کمبلے اور بلستنے یا چیر سوی داغ روزہ داغ وقت مطابق کتے واچو لے اور غیر پزان پر اکلک ہی نہیں اولی دی ادیو تا بیان کی لیو سپیکر نشت دے اور ڈی جے دے کسی شہرم نشت سم اینی دعوتهم بیا مارا بلی دیلیم بیا میم دعوت ورکو دانا چھے دقو گونا بند کرو بس مالا غصرہ دعوت ایم جزا منا خپل کار کوا زدے کورتا لڑا منا نا ما پریخی ندے لگا چھے اللہ حکم انو بیا می دی را بلی دی جہارا پا چغی زور سرا چغی میو تاوالی بیا میو دماو تاواز تیس کن ناغی بیامو گو تی خلی اکل کی کلی اچھی ارسی دی سم اینی اعلن تو لہم بیا دین رس تو ماسو کلو زیو درجہ نورم پڑا شم اعلن تو لہم خکارا وینا میں کلی دیتا اعلانیہ میں ہوتا بیا واسرار تو لہم اسرارا پٹ پٹ میں ویلی دیتا پا پٹو ویلو سرا طریقی دعوت تتو خی پوشوی دعوت سلور طریقی
دا کم آیت تے وما تمنا ہم نظم خواہ شپگم نہ فلم یزد پنظم نہ راوالا مڑا غرض ہے کہ لگی ہو پنظم نہ راوالا آو دعوت ہر کا جنو سلام ڈیرو مر تیر شکنا دا قوم بغیر دلگو کے سامان ناغی ایمان رو نڑو نلو علیہ السلام دی بارے کے شکایت تو دواگانے شروع کری دی کنا دل تے چھدینی بھی قال قال چکم نے سلور پیر راغلے دے باہر کیف ابن کثیر لی کی چھ نہ نیم سا وکالا اگا دعوت چلو لے دے اور خود تب زور و شور سرا جذبے سرا لو لیلم و نہارا کی اگر دے بھی اشارہ دا تو بھائی دیکھی کہ نوح علیہ السلام دعوت ور کو قوم تے تبلیغ کو آ مسئلہ توحید بیانو لاغی دے انذار ور کو ناغی نہ منلا نہ منلا اور آگے تردید کو ناغا رب تو چ ربا ما دی ستا توحید ترو بل ستا عبادت تم رو بل استاد عذاب نما ہو یا رول شپا اور رزمی ہو یا رول لما ترو کو دعا ہم ابن کثیر بھی ما دا شپے اور دروازے کو رستا دا حکم رب انہ دے پریخ دعوت میں رسو ابن کثیر دی گری شپا اور رزم لگیا ہوا ما نسو فلم یزد ہم دعائی اللہ فرارا نل زیاد کری دیدہ لیکن طریقہ دا آگی دا مخالفت ذکر کرے دا ہاں حقیقتاً تیختا آگی نہ زیادتی آگی لے دا ما دعوت مگر تیختا فکار دے شاگا ما ترا نیز دیشے ہوئے دا ما نتختی آگا نہ رسول بانے دا غصہ کارشتا نہ رب استا پا دعوت و استا پا آگی حکم باندے نمیزد ہم دعائی یا ہم الا ما دعوت ہم الیہ من الحق اللذی ارسلتنی بیہی لہم الا فرارا الا ادبارا عنہ ایت شاگی و حربا منہ تختی و اعرادا عنہ مختیری تباعدا من الایمان قرطبی بی ایمان لری در تختی اگر ما خبر بانے لاغ سکار نہیں تھا کلم جما غل دیر دعوت ورکڑے ابن کثیر بھی چا حق تراشن تختی زمانہ فرو منہ و حادو منہ داغین بندی کی بس الٹا روانی کی وَإِنِّي كُلَّ مَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ ہر کا جما دعوت ورکڑی دیرہ دیرہ پاجے تیو بخیم ایمان روڑی تیو بخی دا خبر اختصار سر دا خان نیگو تینا نبازی ریخ پر لوگو گنو گے گا نم قوم نے چھتے دعوت ورکا ناغی سکارو نکڑی دی سلور کارے کڑی دی امام رازی لی کی قوم سلور اخلاق دا سر اختیار کڑی دی بد اخلاقی ہو تا مونگو سلور معاملے سلور کاتی اگی کڑی دی بد اخلاقی یہ دا چھے نبی آواز گورا داغا نا کرکا داغا دعوت نا جعلو اصابعہم فی آذانہم دویم چھے وستغشو سی آبا ہم دا نبی دا مخ نا کرکا چھے ورکا دے دتا منگ نخ کرو دے منگ تا نخ کرو زان تے پٹکا بلو آسور رو پا دے خپلو غلطو کارونو باندے آرم پا دے کے دل اصرار پا گے کول یہ رز دو رز زان پا کپڑا کی پٹھولو یا گوگن کی گوتے ورکولو دا غنات دخلیل یا رز دور زینو واسور رو پاگی علم مو دے درم دخوا سلو رم وستک برو وینی کل ما دعوتو ہم کھرگا چھ دیل ما دعوت ورکڑا چھ راشد اللہ دا توحید اقرارو کے دا ما حکم مومنے او دا دے مسیح واللہ جلس سیزو نے بارد کھوئے دا غینا وڑے چھتے او بخی کنا کرے چھتی دا کارنو کی زمانہ خبر اومنی نسو جعلو اصابعہم ننباسی دی اخبر گوتے تیرا پاچ زمانہ دعوت ہونری تا ستا توحید تا چھرا برا بلم کنانو گوتے گوگنو کی نن اومنڈی چھ زمانہ خبر ہونری کل ما دعوتو ہم اتغفر لهم قرطبی بی ایل سبب المغفرہ دا مغفرت سبب تا میرا بلیلی دی لیتا فیلوم سبب دا مغفرت اگر ایمان دے پتاو اطاعت تے جعلو اصابعہم فی آذانہم دی دمرا پاگے دا مشرانو پاگے غلط خبر اکلا کلم دی کنا پاگے شرک پاندے داگی پاگے جامد تقلید کے شرکی تقلید دو ہوئی چھتا نبی مخیطا گورا دا نبی خبر نمانی او داگی خپلو مشرکان و مشرانو پاگے خبر باندے دو مکلک تیچی غوگو نباندی لیا اللہ یسمعو دعائی وستغشو سیابهم پرٹی زان پخپلو جامو کی چھتا مالا دعوت وہ ندی تغطو بہا یا خو پدی وجہ امام رازی لکی چھتا مالا آواز وہ ندی یا پدی وجہ چھتا مالا دا مخونی منی دا مالا دو مکرکا کئی لیتا قرطبیم دیکھواتے لیتے
چې سرونه خپل څادرونو کې ګوره منډې چې غوږونه مې نور هم بند شي ګوتې هم پکې ورکي څادر هم واچي. یا دې دپاره نکره ویلې دی چې دا پیغمبر غلی شي مړه حتی یسکوتا اول یعرفوه ارادهم عنه یا چې ځان څادر کې یو سړی ومني تو ته خبره کې او هغه دننه سر ننه باسي نه څه مطلب دی چې بس دې د ما په دې تنګوالي پوه شي چې یار بس زو دکېږم او دې خوله بنده کی. وهیا هو کنایت عن العداوت دا د عداوت او دشمنی نه کنایه ده ښه چې دې د سره دشمنی کوي ښه او دا کار ابن کثیر لیکي چې قریش بم کو یو خو تمام وخت نه آیت وی کنه دی بس چل کو سوتو فسرت او چبیس آیت سوتو فسرت بل نه مونږ دی. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران کافر وای چې دا قران غره و نه رغه کو تمک دے شور جوړو ولغو فيه او شور اوس وک جوړو د پخوا کې پدې شور اوس وک سره لعلکم تغلبون جتا حضور اور شه د پدې आवाज دے به ختم شي قران به دبو شي دلته کې سره انداز چل کې واسرو قوم د نوح علی السلام خلاف شکایت کی چې واسرو دی اصرار کی ماخوذ د اصرار الحمار نه دی کنه چې دا ځنګلي ځناور غوګونه بره کی کنه دا زیب راوته نه وي غوګونه اوچت کی کنه او د مونس په سر باندې خوله کی دی اوچت چی او سره دی منډې وي دا حال د مشرک ته شیر پور دغه سې کله کنخته دی ها واسرو وصبتوا على ما هم عليه من الكفر وقاموا عليه تبري په کفر باندې اړم دي. امام رازی وی په اعراض باندې اړم دي ګوره حق ته بالکل غوږ نګدي په خپل غلط مذهب اړم دي. على الكفر فلم يتوبوا قرطبي وی په کفر اړم دي. شرک او کفر عظیم باندې ابن کثیر وی اړم دي اغینه نه وړي. واستكبروا استکبار او دي تکبر کو حق ته سر ټټولو نه زما دعوت زما نصیحت اغن منی او حد درجہ امام راضی وی چې دی ډېر لوی تکبر وکړو سو د شعرا کې او ته ویلو کنه نوح علیہ السلام ته قوم ویلو ان امنو لکا و تباك الارزلون خاموسا خبر امنو تا پس غس پک خلق روان دے کسبه او غریب خلق روان دے سړیا ته او ته ویلو دا کدغه تکبر ده کنه چې خزه ولا ګله تا سره دی خل سره سره بزه کینما الیکو له چلې واستنكفوا عن اتباع الحق والانقياد له ثم اني دعوتهم جهارا بیا دعوت ورکو ما دیلا پتیز سرا پچغ سرا پوچت آواز سا چی دیگو گونا بند رکنا نما بلا مرتبہ یو پونے اوچت شما انی دعوتهم جهارا الا ما امرتنی انا ادعوهم الیه تا چی مالک مشن را کرو اندی چی کل گو گونا بند رکنا نماو دا ظاہری پد خکارا وینا نورا شروع کلا الجہار الکلام والمعلن بہی مجاہدوی چی پتیزے سرطوی پا جہر سرکنا جہرتم بین الناس ابن کسیروی دا خلق و مینس کی پتیزے لگیا شموتا مزہن لہم الدعوة دعوت میں دا نور واضح کم ادا کم خلق چی زمانہ بدلی تخدل کنا جہاران آغیدہ میں دے دے نوری شروع کلا چی زمانہ تختی آواز نوری نماو تا آواز خطیز کا چی دے سمولری دی زما د आवाज په سيزي یا به کم خو زمانه تختی نبی دینو سمینی اعلان تو لهم واسرار تو لهم اسرار سم بیا رستو را دینا انی اعلان تو لهم اعلان کدی تا کنا خکارا وینا او کدی تا واسرار تو لهم اسرار او پټا وینا او کدی تا پپټا پټویلو سرام سدی او توی فسم او توی فقل تو استغفروا ربکم ما توی بخنو غواړی د خپل رب نام انه کان غفارا یک نغد بخنه کوونکی نوح علیہ السلام خپل رسالت نباول او جان نساره رسالت ته پردا وګورا انی اعلنت لهم صرخت لهم ما ته چغی واله وصحت بالذي امرتني به من الانذار پتیزا پتیزا میو تو وی پتیزا تیزا او حکم جتا مال درا کلو کلاما ظاهرا بصوت عال ابن کثیر وی اعلان دا مال خکار خبر پتیزا واسرا دے ثم ثم ج بیا بیا رازی نو امام رازی بھی دے کہ دو مطلب کی دی جی یو خدا
چې اعلی تراخی بعض هذه المراتب چې ما دیتاول نارمل خبره کوله دا غي نه پز بیا اوچت شم نور بیا نور بیا نور ٹھیک دی د زمانه مطابق ما مراتب بدلولو چې دی هو را پدینه پویږي ورګه یا دا سم چې دی کنه د دعوت پر رتبه کې پر اگر اوسته دی چاول میں داس کل بیا میں داس کل بیا میں داس کل کنا وا اسرار تو لہم اسرارا یو کی آواز تے اشارہ دی ہوئی ایو کی دی زمانے تے اشارہ دا شکل میں داس کل او کل میں داس کل ایو کی ویجے آواز میں پتہ مے دے کے بندہ کنفیوز کی کہ سم مسئلہ نہیں تے وا اسرار تو لہم اسرارا وا اسرار تو لہم ذالک فی ما بینی و بینہم فی خفا اگر تے میں کلا پخپلو کی پٹے پٹے خبری کرو دی اگر مشن میں ہوتا کلا غلی غلی عمر رسول دی جب دو بدو ناسو دو دیتا نوی بیٹھا کیا تا خبر میں کرو یو طریقہ میں ندا پریخی واسرار تو لہم اسرار قرطبی بدعائی عن بعضهم من بعضن دعوت میں دیکی بعض اللہ چاری و شخص اپارا جدا جدا زان زان لاری و کس پسیم تلیم و یواد می دبل نه جدا هم پوره کړی چې ورګه دې بل مخ کې بشرمی کې نور کې ځان لبو ته وېما ځان نه بوته درس وکو سمه کړو یې کړی ما ته ونه جا جان نه ساری دا وګوره کنه چې بل رنگه سړی مو چې خدای پاک دی په دې ځمکه کې اومانډه سړی چې موږ ته خلاص شو ورته بي زو پس کورون ته تلما اسرار تو لهم اتیتهم فی منازلهم دا داغه مهربانی په دې قوم باندې وخفقې دیلو کنه ڈیرا فائدہ کی گی جی آواز اتنے بنے آدم سر کہنے ہوگا سر خبر ہو کے کہنا فائدہ ڈیرا ہوتے کی گی لیکن ڈیر جذبات ہی چاہے انسان دبل انسان مکھ تاغ نہ روچتی گی اچھا دے جان نہیں نہ روچت شی یا تلاوت تو ہو رہا پتن ہائے گی را سے یو کلام ہو رہا دو رحمان بابا یا بل نہ پسڑی بانے سر کی جان لکھے نے فقل تستغفروا ربكم انه كان غفارا ما توي دته مې ویل دعوت کې مې دا وې استغفروا ربكم بخنو غواړي د خپل رب نه د خپل ګناونو د کفر نه توبه وباسه تم سه والله چې د کوم आले هو عبادت هم کړې دینه توبه وباسه توحید ترا سه راشه اخلاص ته بازو کې دا استو بخنو کی انه كان غفارا کنا الله بخون کې د ټولو ګناونو توبه قبل چې سوکو ته توبه وباسي نوح علیہ السلام وہی چھ استغفر ربکم من الشرک اغبتا سبا نے متنو دروازے کو لوگی کنے او بمبخی او پس نور فیدے گورا کنا سلوہ المغفر من ذنوبکم الصالفہ داغی تیر شو گناون و بخن و غوڑے بے اخلاص ایمان انہو کان غفارا ترغیب دی توبیتا وہذا منہو ترغیب فی التوبہ حدیث پدی کے نقل کرے دی علیہ استغفار و ممحات لذنوب بخنا چې دا استغفار دا ګناون لروانون کې دغه ګناون صفا کې استغفار ډیر وایغه پزړه په جبه په عمل سره دا ښکار کوي انه کان غفارا لیکن اگر ډیر بخنا کوون کې دی یورسل السما علیکم مدرارا استغفار بل به دا وګوره یورسل السما روب لیږي په تاسو باندې بارانونه یا دا برا طرف نا پتا سو برازی بارانونا مدرارن پردہ پسے ڈیر ڈیر متوادر دا ضرورت مطابق دیکھ یا سمان مراد باران دی اچھت طرف یا پا تقدیر دا مضاف سر دے دیکھ یا اٹھکی پٹتے ما سمائے دا بر نبو برازی یا سما پا مانا دا باران دے ہاں مدرارن مراد دا چھ پڑ لپسی باران پتا ہے طریقہ چھ پمینس کے سوکڑا نرازی وچھ دا باران ضرورت ہی ضرورت مطابق ہو رہی گی تباہی اور سننی خواہ دل دک امام قرطبی ابن کثیر رحم اللہ دا سیدنا عمر ابن خطاب یو عمل نقل کرے چھ اگر باران غخت کنا استسقا ناغا لقد طلبت المطر بما يا عمل من ما رايناك استسقيت لقد طلبت اغه استغفار وې منبر باندې استغفار وې خام واپس روان شو نخل کو تا خو استسقاو نکړه اغه ته ویل ما خو باران په حقيقي اسباب سره وي غوښته کنه
بے مجادی عصما رقم زین باران اللہ راوری نبی اولو استغفرو ربکم انہو کان غفار راو رکن یرسل سلام علیکم مدرارا دل تا مقاتل چیو کذاب ہو مفسر دے گا نا حدیثوں کی کذاب دے تفسیر کے خدے اگر اوچ نوح علیہ السلام قوم دیر زمانہ دا اگر خبر نمان دلن اللہ غیبان باران ادرو سلوی اخکالا خدے چیدے ناغشان دے شوئے ساروی مر شو پسلو خراب شو نوح علیہ السلام در آل اللہ پر یادے ہوتا ہو کن اگر ہوتے ویستغفرو ربکم انہو کان غفارا لم یزل کذالک لمن ناب الیہ کنا تاسو اللہ دا واپسی ہو کہ ارسا بسا مشین نبی اور ترغیب بیا ایمان تا ورکڑا دے چیرو سر سما علیکم مدرارا ویم دیتکم بی اموال و بنین زامن بدر کی و دادا جسا تواشی ری واپس بدر کی مدرارا مانا متواصلت الامتوار دبا دبا ران نکی دل کفر سرا دنیا خرابی کی گنا نزکو تو ہوئی چھتا سو دیتے کفر نرا وڑے زہر الفساد فی البر والبحر خلق و دلاس رازی کا نا آیت ذہن تک ہے نتاسو اللہ تر واپس سے استغفار و توحید و ایمان خپل کہے گا نا نار سب سمشی کا نا بل زیم قرآن کی ویدی دی کا نا سوت العراف کے ولو ان اہل القرآن چین میں آمنو کدے کلی والو ایمان را اوڑو پا اللہ تقوی اختیار کلوا لفتحنا علیہم برکاتن مگو را منگو برکات را سپر دے وی سوت المائدہ کی ہوئی ولو انہم مقام تورات کچھ دے خلقو کما حق ہو پا تورات عمل کروے پا انجیل کروے اخبر زمانہ کے وما انزل الیہم من ربہم و قرآن چھ موندی تھی لے گلے رب طرفنا سے پیدا لا کلو من فوقہم من تحت ارجو لہم تا خورے زبرد سایت ہو گورے منگویل اوڑا شاندار آیت دی بدا پاس نہ خورا کروے و دلان دینا پاس نہ باران نہ وریدی لان دینا فرسل نہ وریدی اللہ را خیجوریو مشران میں خیستہ ورکلو کشران میں مولا خیستہ ورکلو آغی بے خبر بید وارو مانلہ لا کلو من فوقہم من تحت ارجلہم سوت الجن کی متویلو کچھ ردی پا حق قائم بے گنا لا اسقیناہم ما انغدقا سوت طلاق کی متویلو کہ تقوی اختیار ہے کنا یجعل له مخرجا ویرزقوه من حیث لا يحتسب توہا کے مدبیلو وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِسْوَلَاتِ وَسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ زن نے اٹھا پک پک زبردست دا امام رازی عبارت تھی ماتے یووی دری صدر میں پرے خود الخام حسن بسری تے اسرلی شکایتوں کو چہرہ سوکڑا دا حالت دیر خراب دی آتے استغفار وائد اللہ نبخنہ وڑا وَيُمْ دِدْكُمْ وَزْيَاتِ بَدَرْ كِي تَاسُولَا اضافہ بھو کیا گا اللہ تَاسُولَا پسکے بے اموالن پا مالنوں کے وَبَنِينَ پا زامنوں کے دا بدل زیاد کی رہا دا گا وخڑے ضرورت ہو وَيَجْعَلْنَكُمْ مَوْدَرْبَ كِي تَاسُولَا جَنَّاتٍ بَغُنَام دا بدر کی کنا خواب وَيَجْعَلْنَكُمْ مَنْحَارَوْ دَرْكِي بَتَاسُولَا دَرْبَ کسیر لیکیم وَيَمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالِ وَبَنِينَ وَيُعْتِكُمْ تو بریو در بکی تاسولا دغا ربو اتا دچے بخنو گوڑے مالنو زامن بدر کی دا بدل ازیاد کی وَيَجْعَلْ لَكُمْ در بکی تاسولا باغونا انحار بدر کی نیرون بدر کی پاغی بدا باغونا و داخ پلے مزرعی چکے میری دا بتاسو پدیو بکوے کنا چھے باغ در کنے باغ پا پسس آتے پس اڑے خوبی کنا چھے یہاں ماں سرادہ پلان کے بی ایم ڈبلیو پلان کے وے پس پیس آتے گیا بہتا چھے آج ایک ہم خوراک کی رس رشتہ دے آخو گران کار دے کنا تارا چھے باغ رب در کو نہ باغ سر بسکے نہ اللہ پا کوئی سبا نیرون نہ دقا انتظام بم دے لوگم کنا رزق بڑیر جی او آغا اللہ و برکات دبر نروری زمک بدل فسنو نکی ارسا با ضروع بڑکشی دسارو تیون بداغی ڈکشی ما لکم لا ترجون للہ وقارا ربط بسی رستو سردہ سے دے
چې ورسته ترغیب ورکو او سه ترهیب شروع کو یا ری شروع کړه مالکم سچل دیتا سولا یا زما قوم لا ترجونا چې تاسو عقیدن لره لله وقارا دا الله دا پر دلوی وقد خلقكم حال لا دے جگہ پیدا کړی تاسو اتوارن په مختلف حالتونو دلائلو ته شروع کی علم تر وای تاسو نو ګوره کیف خلق الله چې څنګه پیدا کړی الله څنګه پیدا کړی سبا سماوات و اسمان تباقا لاندې باندې وجعل القمر جوړ کړی د سپوږمۍ فین پاغه کې نور رلام وجعل الشمس جوړ کړی دا جوړ کړی د انوار سراجن دیوا چراغ بلیدونکې والله هم بتکم الله پیدا کړی د مشران ستاسو من الارض د ځمکې نباتا پزر غنولو په پیدا کولو ثم يعيدكم فيها بیا هغه واپس کی تاسو پدې کې ويخرجكم روباسی بتاسو اخراجن پرستلو والله جعل لكم الارض بساطا والله جوړ کړی تاسو ځمکه بساطا غوړې ده فایده دا لري تسلکو دې دا پاره چې ګرځې تاسو من ها دې ځمکه پلا په دې ځمکه کې سبولن پلارو فجاج نرتو بیرتو کې دې پوری دې دلائل پیش کی ها پنځه دلائل پیش کی خپل قوم ته خلاصه کې ما ویلو مالکم لا ترجونا کې هو ترہیب دې کنا یره دا بیا پسې دلیل عقلی انفسی توحید پیش کی پزوال سمایت کې پین لسم چې کوم دویم دلیل عقلی افاقی دی تا نوح علیہ السلام قوم ته پیش کی بیا شپاړسم دریم دلیل عقلی عقل منی افاقی زما کیسه سره متعلق اپا دو نعمتون مشتمل دی رانا یو سپین رانا کی بلا سره کی دیو درزه د بل نشپې ده ولسم ال دلسم مایا سلام دلیل عقلی افاقی دویم آیت کې مرګ او دوباره ژوند ذکر کړل دی تفسیر کو واول ناوین وای اخیری دعای د نن له سمو شلم پنځم دلیل عقلی دی ناولې ذکر کړل دا خبره چې ځمکه ماده د پیدایش د انسان ده نو اوس ذکر کې چې دا ځمکه زید معیشت د انسان دی به ساتنې ته وې ها ځمکه نه پیدا یو لسم کې وې نو لسم شلم کې دی دلته به تا وخت یې عدالت کې دستا د جون دا ټول کبیر تفسیر کبیر عنوانات دی عدالت نو چت شوی مالکم لا ترجون لله وقارا د دې تفسیر کې مفسرین مختلف اقوال پیش کی مالکم لا ترون لله عظما ان جې وی سچل له تاسو لا جدا سو رائے ان لره الله دا عظمت اخیده نه ساته لا تعظمون الله حق عظمته څنګه دا الله عظمت او عزت وکړه دا سو غوړ نه کوي مالکم لا تعلمون لله العزه عظما تدا الله عظمت اړو پیجن نه مالکم لا ترجون لله طاعا دا دې تم سوکتلی چا دا طاعا په ځای عاقبه ویلې دې قطرب وی چې ګورا لا ترجون لله هذه لغه حجازيه وهزيل وهزاع ومدر يقولون لم ارجو لم ابال لا ترجون معنا تاسو ولې پروانه کوي دا الله تاسو ډو پروانه کوي والوقار العظم والتوقير التعظيم قرطبي لیکي خا دا الله د عظمت ورته سره سره پروا نشته ده زړه ته لګیا ما دا خبره ته کوم اتا سره شانه کریږي عجیب بخاله کې تاسو سره محبت نه پیدا کی ګور الله سره دا وله مالکم لا تعرفون الله حقا ولا تشكون له نعمت الله حق ورو پیجن نه دا نعمت ورو منی نه دا توحید ګور نه منی زی بوتاو د سرونه کته کې کنه وقیل ان الوقار الثبات لله عز وجل وقار ویل شوی دی پاتې کېدل ټینګېدل د الله لپاره وقار نه فی بیوت کن نه کنه هغه رسته دی دا ټول قرطبی بیان دی ښه رجا چای په معنی د خوف ده په دې باندې بیا امام رازی چې کوم دی نو بحث کی په دې وقار او عظمت په دغه سیز باندې هغه وی چې بهتر خبره په دې کې دار چې کوم کشاف لیکلی ده ترجمه په معنی کې مالکم لا تعملون لله توقیرا ای تعظیما ابن کثیر وی تاسو دا الله عظمت ولې نه معنی حق عظمته څنګه دا حق ته د عظمت تاسو دا عذاب نه وې نه رګه
وما قدر اللہ حق قدر ہی آغ رنگ آتے وقد خلقكم حال داری تازو پیدا کری آغا اتوارن پا مختلف حالتنو کے تدر اللہ رو پروانے کے گور آغا پیدا کری داری ما وعلم انہو لما مر فی هذه الآیہ بتعظیم اللہ استدل علی التوحید مرستو آیت کے اللہ تعظیم دیتا حکم کو توحید باندې داغه نه استدلال کی په مختلفو طریقو سره خام تد الله عظمت کا وګوره هغه پیدا کړی الله عظمت کا وګوره زمکه اسمانو دی وو تو وګوره وګوره دی کده نور اس په مه تو وګوره د الله عظمت کا وګوره زمکه نه غریستی وګوره خا دې ته بل بیا بوزي وګوره د الله عظمت کا وګوره د زمکه هغه پیدا کړی په دې کې تا اوسې وګوره په دې انداز باندې ښا مزه کوي اوسې وګوره وقد خلقكم اطوارا اطوار طور وقد خلقكم حالا بعد حال اگر پیدا کړی دی او حال نه پس بل حال دی دا سوالو لري کنا وبو نطفه وا علاقه شوا ببل تور کې جدا دا یا مدغه شوا تاسو باندې لازم دی ایمان رولې ګور الله پاک تاسو ته کم نه کم نه تر سوري تھوڑا به خور بیا نطفه شوا بیا علاقه شوا بیا مدغه شوا بیا اډو کې بیا ته ګډه واچو بیا ببل شکل کې تاسو رو بس رہے تاسو بری سپکاوی کے وے زمان زمانہ تخت ہے تخت پل حیثیت ہو گو رکھا اللہ باندر اللہ رکم نے کم نے ترسولے التورتو التارتو لیسوی تور او تارا لگا تارتا نخرا کنا حالا بعد حال التور چا دا الحال پا مانا غست دے اصناف المختلفین اللہ یشپی و بعدو کم اللہ تاسو مختلف شکل نہ دل کر لی سلطن پا یودے کی نوا اصول والا شکل نہ بدل لی په مختلف تورونو کې یعنی په مختلف شکلونو کې پیدا کړی هغه ابل طرف ته بوته تفسیرو ٹھیک ته دواړه صحیح دي دغه سیم کړی دا سیم کړی اتوار چا انواع ویل دي صحیحا و سقیما و بصیرا و ضریرا مختلف قسمه پیدا کړی سوک تاسو کې سم دي سوک بیماران دي سوک لوینی سوک لاندې دي سوک غنی دي سوک فقیر دي اچھا اخلاق یو شاندی کڑے وڑے یو شاندی چا بل شاندی سوک بوڑھاگان دی سوک زوانان دی سوک معشومان دی سوک کمزور دی سوک مضبوط دی و طور فی اللغہ المرہ علم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا دلیل انفسی ذکر شکن ہے چیزان تو گورے سید سرکڑی دلیل کزمہ کزمان نوز پیش کے مام رضی دویم دلیل دیتا خواہ قرطبی لکھی بل دلیل پیش کیا لم تروائے تاسو نو گورے سوچ نہ کہے خپل قوم تے مشکان تے ہوئی کیف خلق اللہ سرنگ پیدا کری دی اللہ پاکم طریقہ آخر اگر پیدا کری دی عبرت حاصل کا کنا اسمان نو لان دے بان دے تباق طابقت مطابقت و تباقا یو بل دا پاسا کل سمائن مطبقت علی الاخرہ کل قباب لیکن دا گمبت پہنتی یو دا بل دا پاسا دے واحدتا فوق واحدتا ابن کثیر لکھے دل دخا وجعل القمر واغلا پیدا کرے دا سپوگ میں فی ہن پا دیزم کا اسمان کی پا دیکھے خا وجعل الشمس و جو کرے دیگا نور سراجن چراغ بلی دن کی ڈیو بلی دن کی بل دلیل اقلی ہوتے پیش کی خا دا دی سرم متعلق تے خواہی کے وردن او تلے کزان لی صاحب ہے کپا غی کے چا زان لی صاحب کر دے چا پا غی کے اگر زور سرم متعلق کر دے پا دی اسمانو کی فیہن فی السماوات سبع نورن تو بری ہوئی پدی وہ اسمانوں کی اگر رانا پیدا کرے دا سپو میں رانا کون کے اور فی السماوات دنیا پدی لان دے اسمان کے دی نزدے اسمان کے ہاں فیہن چا واحد اغسطے دے چا جمع اغسطے دے ٹھیک تے بس اور فی دے طرف دا پارا دے ہوئی نور آگا دے چا سرد تیاری نہیں خواہ نور کی نور سرد تیاری ہی او سراج چه دین وجود د تیاری نه غواړي ها وجود د تیاری ته تیاری بالکل نه نه د قمر په وخت کې تیار د شپې یی کنه او د شمس په وخت کې شپرو کوي نور کلا هغه تا ویل شي د بل سیز نه اغستې شي وی رڼا خپل نه او سراج هغه دی چې داغه هغه تا داغه نور اغستری شي کنه دی وجه نه رسول سلام تا پسو ته حزاب کې سراج ویل شوی دی وجعل الشمس سراجا وجعل الشمس فيهن سراجا سراجا یعنی مصباحا لاهل الارض زمکه دا پاره دا دیو دا رانا دا دیو په دیوانه خپل
دنیاوی روزگار ته معیشت ته هغې کې تصرف پکې هغې ته به رسي دې په ذریعه باندې به دې ته رسي ښه والله انبتکم دریم دلیل دی کبیر دی کې د شیخ پنیز باندې څلورم دلیل دی ځکه چې دې د امینس کې دا جعل القمر دان دی صاحب کو والله انبتکم الله پیدا کړی دی تاسو تاسو مشران پیدا کړی دی من الارض ازمکه نه بادن به پیدا کولو په زرغونولو ازمکه نه ریس دی کنه دا د خلقکم اطوارن تفسیر دی یو طریقې سره الله انشأکم من تراب الارض تاسو ازمکه د خور نه ریس دی آدم علیہ السلام مراد دے سوک وی قرت بوی دین پیدائش و نشنما دے انسان مراد دے کہ انسان دے زمکے نہ پیدا دے کنا وڑو کوئی نے لوی کڑے نہ دے کم دے وہ زمکہ او کنا خلپو سکی روی لوی کہ من قدمون پخپو خپے زمکہ بانے لگو کنا یا سوک وی جو گرام بتا لکم یعنی ستاہ دا پارے بوٹی دے زمکے نظر غن کڑی دی اول مانا زیادہ سیدہ خم آدم علیہ السلام اغم مراد ثم يعيدكم فيها ويخرجكم مخراجا بیا به واپس کی تاسو په دې ځمکه کې وي ويخرجكم مخراجا او باسي په تاسو په بیا ریستلو سره وګور اخرت ته خبره بوتله ها يعيدكم في الارض ها يعيدكم فيها يعيدكم في الارض دې ځمکه ته بتا بیا بوزي د کوم ځمکه نه چتی ریستې کنا خوره وي کنا نه بیا به خوري کی څنګه مخ کې وین بیا به هغه شانتی کی کله چې مړ شي ها ازامتم نبیا سو و یخرجو کم اخراجا اخیری دا آخرت ہو لگا نو گورا موت پر آزی دا موت نپس پر باعث رازی تاسو پر روبا سی آغا اللہ کل چگو گواری تا خور نپس پر تاسو انسانان جوڑی قیامت کے تاکہ سنگ چی پاول دا سو انسانان بے دا یو تفسیری ہوتا ہو کو ہاں اس بل دلیلو تا پیش کی نور سم شلم الله پیدا کړی ستاسو دپاره ځمکه غورول شوی د رب نعمتونو ته شماري ښه بساتن غورول شوی دی تاسو په هغې قرار مومې هغه ستاسو دپاره زانګو غونته کېده بستره غونته کېده بچونه ده غوړېدلې ده ښه پیدا اغستل او آرام کول په دې تاسو ته آسان دي که نه بسطها و مهدها و قررها و ثبتها بالجبال الراسیات مضبوطه کړی ده قرارې ولور کړی دی مضبوط غرونه یې پرې لګولي دي غټ غټ غرونه یې پرې لګولي ښه بیس کړی دی لی تسلکو منها دے دا پائی دا سو چلے گے روان شے گردے منها فیہا پدی ازمکا کیسو بولن پلارو دا دے گے پدی دا دے پلارو کی فیجاجن کلو کلو فج عمیق دا سو بیرے لی تسلکو منها ترقن سعابا متفرقا والفجاج جمع فجن وہو الطریق فجاج دا فج جمع دے لار دوئی چا دے پلارو کی اگردے فجاج جمع فجن قردبی وہو الطریق الواسعا کلو لارے تو ہوئی چاوے فچ دے دا گردو مینس کے لارے تو ہوئی کنڈو تو ہوئی کوتل مو تو ہوئی کنا پا کوتل ور وڑے دو نو کوتل دا گردو مینس کے چکا ملاری کنا دراؤ تسوک ہوئی دے استاوز دا پارے پیدا کرے دا ازمکا دے کتاوز دا پارے اسباب فجاج صفت دا سبولند یعنی فراخی لارے دی جی پاگی تلن کی باندے اگر نا مشتبی کی گی خواہ گڑ وڈی گی نا یو ملک دا یو علاقے نا بل تا داغی پر ذریعہ زی کنا یا بات گڑی تا دے نا پکا بدے پلار بدے کنا کہ پاوا کن دے نا پلار بدے دا خود دنیا دا پس سبب بدے کنا دا خود نا چھتے دے دے کنا سے بس پس طریقہ باندے لتا لگا اس پر موں خوب لگ با بیجلے کے لڑھے یا پا زیلہ اٹھ کے دا گشے نا غم پر ولار بزے نو قال نوح رب انہو معصونی و تبعو من لم یزدہم من لم یزد ہو مالو ہوا ولد ہو اللہ خسارام یہ وشتم آئے تو دلتا دا قوم مخالفت پر پیندو طریقوں سراغ ذکر کی گورا قوم مخالفت کا دو دا توحید پیش کرو ناغی پاسی شرک دعوت ہو رکی خیر دا مقابلہ کی تیر دو نمانے گورے پبل بل سبانے اخت کی گیا گی خپل اولاد تا خپل بچو خپل ملگو تا شرک دعوت تا غیب ورکی رب تا دے شکایت کی چما دمرا وقت دعوت ورکو ورکو پلاران زامن و داغی زامن و داغی رستو پرستو آگی گرد دا چل نگئی انہم عصونی نوح اسلام رب تا گوی چھے رب دما دیخو دما بلکل نافرمانی اکڑا دما دعوت نمانی ہدایت تا نرازیم بلکہ الٹا روانی کی پس پس وَتَّبَعُهُ دِی روانی کی من پاغا جا پس لم یزد ہو چنسے واقعی نزیاتی دیلا مالو ہو مال داغا
هغه چا په هیزي چې د مال نه سیوا کی و ولده نو اولاد دا غلا الا خساره مگر تاوان زما په مخالفت کې زما او ستا په معصیت کې دی بل چې روان دي دی خوان را دي چې تو مال سیوا کی او دا بچو کې له برکت واچي غرستو آیت ذهن کې کبه به پوشه ستانه مغفرت غواړي بخنو غواړي ایمان قبول کی ناغه نه کوي دا نه کوي بلکې بل روان دي دا الله نه لری لری زی دا حق نه لری لری تختی هغه ولا خساره نقصان سی واګي په مال کې ما بچو کې مو دلته هم تبای غلط هم تبای دی رواني کی بچا پسې پکو برا پسې په مالدارو پسې روان دي هغه چا پسې زی چې دی له کفر سی واګي پوه شو مال الخرابی اولاد الخرابی اولاد الگمراہ کی کنا په دنیا کې آخرت کې تباہ کیږي قرطبی ویلی یعنی کو براهم واغنیا هم الذین لم یزدهم کفرهم و اموالهم و اولادهم الا ضلالا خسارا الا ضلالا قرطبی وی ابن کثیر هم وی دی دنیا په حل کو پس روان دی په هغه چا پس روان دی چې الله د حکم نه غافل دی او هغه وی چې ومتع بمال و اولاد دی له سمالو بچی کو ورکړی شوی دی کنه خدا خو دی استدراج دی وی ابن کثیر پګه دا لیکیم وتبعو من لم یزدهو اشاره دا چې د په قوم کې دوه قسمه خلکو یو غټان مل مخې تیر شوی دی چې خلک به خپل تقلید خلک به خپل تقلید ترابلل غډیر زدیانو عنادیانو وم آیت کې دی حال ذکر شو دویم قسم داغی تابعداران مقلدانو داغی اتباع کون کی چاغی دلیل دنو کتلی دکی دا مشرانو سرے دلیل نو بلکہ داغی مال دارے اور ڈلی دے کتل چی دا پیسے والا دے او دا سبب دا حق پرستے دے دی پنیز باندے کنو حال دا چی اغا مال او اولاد داغی سبب دا خسرانو دا تباہے ہو کنو طریقہ دے استدراج سرو چی دے والا سیوا کول بیا اللہ تباہ کول کنو نیو دی کہ شرک فی التشریع او والحکم پدی کی موجود کنو یعنی شریعت د دې نه مانو دا غي غد بوت پرستو غ شریعت او خبره مندل و مکرو مکرن کوبارا و مکرو او دما دا مخالفین چې دې دما دا قوم چې دي کنه دی چلنو کل مکرن کوبارا چلنل و لوی چلونه او کل دما خلاف لوی میټونګونه ا دې کې رستو آیت کې یو روایت لیکل نه مفسرینو چلا رکی او سڑی پو غزوی کے نولو روانو سر نوح علیہ السلام علیہ مخیل ورغلی ہوگا نا نا غزوی تیبے گوئے چھے دا خبر او نمانی گو رہے آگا دیتا مال کس کا دل دا سر پوئے گا آگا کسی بھی دے گھٹے راگست ہے دل سر نتم بولے دے نبیلا دادا سے داری مانو مکرو مکرن کو بار آبیا خپشے بھی دے آبا بیا خیری کچھ ربا دا ہو جدے کنا در دل خلق دے ومکرو مکرن عظیمہ کبیرن عظیمہ ابن کثیر لکھی بے تباہم فی تسویلہم لہم بیانہم الحق والہدا دا زمان دا مخالفین چی دی کنم دا زمیر دا مکرو کنم دا گمراہان و مشران تراجع دی دا مشران چی دی کنم دا خپل کشران دیر سخ خراب کردی دوکہ کی را دوکہ کیے کفر و شرک دا آغا پہ آغا تا مکس کی را میس کیے و تجی دا دیر خلار دا زا دا دے کبون دا مال کے سٹر را سٹر دا دیر زبردہ شیر دی دا دے نپوی گی دا پیغمبرو ناشنا ناشنا چولنی ما سره وکړل کنه ناشنا ناشنا چولنی وکړل چل یې سو وکړو دغه د شک نه منه کول کنه دوته رب لراشه ناغه و دسی وی وقالو وغي وای دا مشرانو بینا ده ها مکر دا مکر وضاحت ده لا تزرن غور پر نګ دی غور خلقا الها تکم خپل معبودان پر نه دی غور دا کبور نه دا شیزونه غور پر نه دی غور ولا تزرن غور پرینک دے ودن ود غور پرین دے ود نو می بوت پرین دے دا غی عبادت او دا غ غور استانه پرین دے غور دا غ سیرے میرے غور پرین دے غور ولا سوان ان سوان می بوت غور دا پرین دے دی خو لگیا دے چرب تراش ہے کنا بخن او غواڑے او دا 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 نن غور دا دو نہ منے ولا یغوس او نہ یغوس او یغوسم غور پرین دے و یغو غو یغو قم پرین دے و نصر او نصر لم پرین دے اس ګور پرنه ده هغه ګور زه او ته هم توحید تراشه او هغه صاحبان چې دین لګیا دي دی تیرا به چې نظرانه روړې شکرانه روړې بچی راولې دی په نمونه باندې پرېګ دے او ولا لوې کنه دې بوتانو په نوم باندې هلاکت ته کنه هو تبعید
نوح علیہ السلام پہ اضافہ کی وقد ادلو حال جو گمراہ کر دی دغی غلط و مشران و کثیر ڈیر یو مانا وقد ادلو حال یقیناً گمراہ کر دی دغی بوتان و بند گئے عبادت کثیر ڈیر خلق ولا تزد الظالمین الا ضلالا اما زیادہ ظالمان الا ضلالا مگر گمراہی یا نہ زیادتی ظالمان دا درشتم آئے تو سر درشتم آئے تھا دیکھے درشتم کے اشارہ دیکھے دی کہ شرک فی الوہیت موجود ہو ہاں لا تذرن آلہتکم الہ بل سو گنل خواہ دقا پینز آلہ منل نوح علیہ السلام آگا خبر شروع دا اللہ تعوی جدی دا سکی دی دا سکی کنا نو ودو سو آعیو سو یعوق نصر داد آدم علیہ السلام پا اولاد کیو او دی داغی بوتان بوتان جو گلو عبادت پہ اولا کو اما خیتر شیو دے اکرمہ وے چھے آدم و نوح علیہ السلام پا منز کی شل پیڑے وے شل نوے لسوے عشرہ تا قرون کلہم علیہ السلام ٹول پہ اسلام بانیو لیکن نوح علیہ السلام پا دمانے کی شرک شروع شو او دا نمونہ چھے حادا اسما و اسلامن قومنو دا نوح علیہ السلام دا قومو دا بوتان نمونو دا بوتان بیازن خلقوی چھے دا توپان کے پٹ شورا خورے کیا نبیا قبیلو دان لائیو بوت روبا سو غوت چھے کم دینو دا کلب قبیلی پا دومو تو جندل کی اگی بیا دا غی عبادت کنو دا دمون دا پیغمبر زمانے کے سواع چھے کم دے حزیل دا غی عبادت کنو یعوز چھے کم دے نعطیف دا غی عبادت کنو یعوز چھے کم دے حمدان دا غی عبادت کنو دا غی کے بلخغی کلی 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 بلخی دی کلی دے نصر چھے دے ناغ دا کلاعو دا حمیر علاقہ کے نوح السلام کم دے عبادت کنو یعوق چکم دے سواع او خود کتابونا تفاصیل لگی شیخ حلتن رالی ودن پر جولیت سڑی توب کے کاملو دید آغا شکل سڑی پشان جوڑ کرلے وخا بقائی لکری دی سواع زنانا وخا بزرگ وڑے عبادت پہ کو صحیح بخاری کی حدیث ہے سلکے چدا چی دی کانو رجالا صالحین دا نیکان خلقو دا نوح سلام نقوم اگر تفصیل کتاب اس تا قصص النبی نہیں ہے دینا پائے کہ وہ چی تصویران اللہ اگر شیطان را گئے سڑی پر شکر کے چیرہ تا اس تا خباغی ہے دی کہ نا تصویران دا نجڑا مچاگی تا گو رہے نو اگر امینو پر ماتی کی ٹھیک تا کنا دا پیڑے مرشوا اگر اس تو چرا لے لو پسے اگر نو خبیہ یہ رو کنا پلاران نبی اسا میں انٹروے نوے اگر ستا ہی بولے سم معلومات نہیں ور کرے نو شیطان ہوتے ہوئے چھتا تو پلانا بدی سے ناس تو چڑھل بے گا نا بیاو کا نا آگا سر کی اغیتی عبادت کا ہو کا نا ہاں بس شروع شو لڑا سیز پبل ابل اشار شو نا دا بیا چھے کم مدخل کو خیالو نا دی گا نا سواع زنانا وڈے دے عبادت کا ان کی ہوئی نا دوی دا آگی بود دخدے پر شکل جو کرو اور تقریبا نے پیدے سڑی اطلاق کرے دے یغوس دیر بادر و شجاع سڑے ہو دید آگا تصورت پر شکل دا ازمری کے جو کڑو گا انڈیا والا تا گو رہے بے ازمری دیر ہو رہا ما شیر و والی یغوس دیر کبھی ہو نیکار سڑے ہو گئے نیکے بے کوئی لگا شکل دا از پشان جو کڑو نصر دا بدن نگٹ و دیر امر والا ہون دید آگا شکل دلوی مارگو گنجی ٹپوس چی دیو نصر اصل کے دا گرد ہوئی سن سرے کنا ای یہ اوپا کے پاس دینا چاہا ود میں ہوئے ودن آغوشو ٹھول شکریہ یغوس بادر ہو یغوس کمون نیکے تا پتا اس پشان ہو نصر دا مارگ پشانتے ہو سوا پا کے خزا با ود سڑی پہ حکل جوڑ دے ود چکم دے دیکھے روایت بشتا اور وہ بین زبیر وغیر ہوئی نوح سلام بھی ماشو دا غزامن دی دل تکی سڑی کر دے بھی ودن و سوا و یغوس و یعوق و نصر ود پا دے ٹھولو کلوی و مشرو سردار و داغی و دیر نیکی بے پلار سرکو و پلار دیر لوی خادمو دا تصویران دی جو کل بیا رو رو دا غنہ جو شل خاتو ناو دا پیتلو ناو صحیح مسلم کی حدیث چا امی حبیبہ و امی سلمہ دی حجرت کرو دوارو کتا حضیر شی حبیب اگر تحب شیطا نا آل تکی دی پیو کنیسا کے عبادت خانہ کے در رسول اللہ علیہ وسلم تصویر دے دلو شکل پورٹریٹ ہوتا ہوئی رنگ مانگ میں جو کرو دا آگا وقت چی سو کیمرہ ہونا ہوگا نا
ناغی نبی سلم تے وچالتا کہ استاذ و پشانتے نا خو کتابون کے نبی سلم شکل ہو انجیل کے بدغے گے گا نا نبی سلم تے وچے دا خلق چھے بدی کے بکر نیک سڑے مر شکنا دا جماعت سا خبر سر بے جماعت جوڑ کو دا شکل بے پاگے کے او لگو تصویر بے پاگے کے او لگو دا غی عبادت بے بیا کو دا بدترین مخلوق تے پزمکے پر معند اللہ یوم القیامہ پر از دا قیامت حافظ ابن عساکر پر ترجمہ دشیس علیہ السلام کی لکھی دی حالات دشیس علیہ السلام کے ابن عساکر دا سب 50-60 جل کتاب نے شتا دے دل تکے اس لکون تا ترے دے مخ کے خو شتا دے مونگ صلی اللہ علیہ وسلم سلوی خولاد آدم علیہ السلام 20 غلامن و 20 جاریہ شل جنہ کے او اشل لکانو بائبل و نور لکھی چیوی جنہ کے او وہ علاقہ تزان نے لگ جائے دی ام طریقہ سند روڑے دے ابن عباس نا با قتل غوڑے مقاتل دے جو ہے بیر دے با قتل غوڑے دیکھ حابیل قابیل صالح عبد الرحمن چیغا پا دے کی پائی دلی دی کنا تتب حبت اللہ ویشیست دا اللہ ورکلا دے نظوم مخی خان دیکھ انشاءاللہ نور پاہم سے زنا ما ڈسکس کر دی تماثیل بدی جوول جسوک بمر شکنا دا بوت بے جوڑ کو وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين الا ضلالا نوح علیہ السلام خبر کی ددی بوتانو عبادت ډیر خلک گمراه کړی دے ددی جو شکل نه جوړ کړی گاندے سره ډیر خلک د توحید نه وړ دے ډیر خلک تباہ شوی دے نوح علیہ السلام قول دے دا وقد ضلوا هذا من قول نوح قرطبی لکی نه هغه وی چې یا هو دلال نسبت مشرانو ته دغه غلطو مشرانو خپل غل شاگردان خطا کړی دي شرک اخته کړی دي روا یاد بوتانه بد سره لګوا ولا تزد الظالمین انفسهم بکفرهم بآیتنا الا ضلالا ظالمان لن سی واقع جه کله دی په کفر اړمی کنا زمون آیتون نه انکار کیندې گمراهی دې سی واقع کی خام یا خو دې قوم ته خیری کی یو مان دا د پکې ابن کیسه وی ربا دما دا قوم چې کم دی دیلا گمراهی نورم سیوا کې تباہ یې کې بسو خیری یو کړه ها مم ما خطیات هم د دې قوم د دې ګناونو د وجه وګړو دی غر کړی شو فو دخلون ال نور ته داخل کړی شو فلم یجدو لهم من دون الله انصار دینو مون ته سیوا د الله نه رانا پر سو کېم دادی دی غر کړی شو ها خیری یو کړه عذاب دیکھ داغی داغی دا قوم عذاب دنیا بھی اخروی ذکر کی خواہ اور دا عذاب سبب ہم ذکر کیا خطیعات تھی خواہ سیب دا نوح علیہ السلام خیرے نوے بلکہ دا خلق پخپلا گناہ انہوں کی اختا گورا عصاونا فرمانی اگڑا قرار تو مشرانو پس روان شو دعا مکرو ابل وقالو قوم وینا چھ پشر کے کلک شے بل ادولو نورم گمراہ کرل بلوی خطیعہ غیر شرکو کا نخواہ فَأُدْخِلُوا نَارًا وَوَرْ تَدَاخِلْ قِلِشُو عذابِ قَبَرَ دَيْنَا ثَابِتِي گِ جَهَنَّم تَدَاخِلْ قِلِشُو در دیر گناونو دا وجه در رسول دا مخالفت دا وجه دا کفر دا وجه تباشو وَوَرْ تَدَاخِلْ قِلِشُو وَهَادَ يَدُلُّ عَلَى عَذَابِ الْقَبَرَ عذابِ قَبَرَ حق دے منگے منو منگ دا غیبہ پہ کیفیت پانے نپوئے گو وَوَرْ پہ غیبہ نے پیشتی کے سنگ پیشتی کے اللہ عالم دے منگے منو نُقِلُو مِن تَيَّارِ الْبِحَارِ لَا حَرَارَةِ النَّارِ فلم یجدو لهم من دون الله انصارا دی چلتا ور کی عمر دل کنا بیا دی زان د پار سو کم دادی نہ مون تو اغا و دو سوا یو غو سو یو کنا سر پکار نہ شو خا وقال نوح نوح علیہ السلام و رب یا مار اب لا تذر پر نک دے الا ار دم کے پما من الكافرین الكفار و دیارن اسی کو رو ان نکا اے دم رب کے انت انت درہم کچر پریک دے تدیم یدل عبادک ستابندگان ب گمراہ کیں دی با نور نوخ شرک ترا بولی زد جوان دی هم از موجود دیم دی شرکی او زمان مقابله که لگیا دی زیم اللہ تراش وغیبی چه نا ولا یلی دو دی با نزیگی الا فاجرن مگر بدکار کفارن دیر کفر کا ان کی ربا تبایی که سوتی حود 36 آیت دلتا یاد ساتے خواه چه تا اللہ ویلیو جستا دا قوم چکم دے کنا دا دین دے کس حکم امن پیدا کی گی خواه تا یاد ساتا نوح اسلام تیرم دا غیب نو دلتا میں کیا سانفیت آئے کہ عمر اچروی لگے اچرا علاقہ دا جنوح علیہ السلام عالم الغیب ہو اگر آگا تپتا ہو جد دین بکو پار پیدا کی گئے مشرکان پیدا ہو تا اللہ ویلو در غجنا نم علم چھے دے خطر ایمان دے گا نا چتی سائد داغی دلیل دے گا سورت حود وی گو رہے
لان له ګور من کتل دي هغه دی دلیل دي ا دې کې یو حدیث دی چې الله باغ خزم رحمونو کو چې معشوم مې وشو ما چوبول دي غرد او خطا بیا چې کم دی اگر اوګیل او بور سره معشوم برکو ا معشوم پټ شو بس ابو بو کې مشرکانو نو بیا وی دا حدیث غریب لیکن حدیث سند نشته سند کې بیا تیار ده نفاجر او کفار بدینه پیدا کیږي خام رب غفر لی رب تمامه د بخنو کې رست خیره وکړي دعای شر وا اوس دعای خیر ده خام کفار او تخیره وي خپل ځان ته خپل مور پلار ته ځکه چې هغه مؤمنانو او نور مؤمنانو ته دعای خیر کوي خام آسان هغه رب غفر لی رب تمامه بخنو کې ماتا ولی والدی او زما مور پلار ته ولمن دخل بیتی او هغه چاته چې داخل شي زما کور ته زما کشتی ته زما مسجد ته ټولې مانې په یو ځای ولیکه تفسیر نو بیغمه شي مؤمن ایماندار وللمؤمنین ټول مؤمنانو نارینو ته بخنو کې ولمؤمنات ټول مؤمنانو ښځو ته ولا تزد الظالمین رب مه زیاته ته ظالمان نه الله تبارا مگر تبایی رب اغفر لی ولی والدی تو بری معنی کی را رب اعف عنی رب ما تا بخنو کی نا بخطا گانو باندے پردوا چھے او دلیل دی دا زنی مفسرین لگی چھے دا مورو پلار دوالا مسلمانانو دا دو دادم علیہ السلام پمینس کے یو کافر ہم نورا گلی دا پا آباؤ کے خان قرطبی وغیرے لگی لی دی ولی من دا خلب بیتی او آغشا تا بخنو کی چھے تمام مسجد تا تمام مسلح تا داخل شی خوچی مومن بی دل دل دا خزا او وطا دینا خزا ایخ مومین نو مشرک و تاسو مخی ویری دی کنا سو تو تحریم کی و دا خزا ایکی ویری دی لوت علیہ السلام خزا و دا دا خزا دا ویلیو مقابل دا فرعون دا خزا و دا مریم علیہ السلام کی زما مسجد تا داخل شی زما سفینی تا داخل شی زما دین تا داخل شی طول اقوال شتا دے دزرون تا داخل شی ایمان تا داخل شی کنا ناغیو بخی اغیتا بخنو کے او دا دعا دا ٹھول مومنینو تا تر قیامت پورے چسم رازی ولا تزد الظالمین او نزیاتی ظالمان نخپلو زاننو دا پارا اللہ تبارا مگر حلاکتا مگر خسارا اللہ خسارا دلتو بریلی کلی دی مجاہد دایو چی دی با نوح علیہ السلام دم را اوہ ہو تر دے چاگا جذبا بے ہوششو نکر چی وپاس اتنا دا دعا بے گولا وچاگا بیا ربو تو ہوئے چی دی ایمان نروڑی پا دی کسو کی ایمان والا نشتا کنا ناغا بیا خیری کرو دی تبارا حلاکت حلاکن و دمارن ہر شئی چی تباش کنا فقط تبارا سو تو العراف کی تاسویلو کنا انہا اولائے متبرن ما ہم فی ولیتبرو ما علو تتبیرا سو تو بنی سہل کی ملو نتبارا حلاکن خواہ دا ہر کافر مشرک تشامل لے التبار الحلاک وقیل الخسران نربا حلاکتا و دا غشیزو نولا سیوا کے آیا زان لدی حلاکتا پا دنیا و پا آخرت کے زان لنقصان سیوا کے سورة نوح دا لبزی مانا کو انشاءاللہ اطور برد بم کوشش کو سورة جن ہوا یو خام دیکھ اسے مسئلہ نوی نی انا ارسلنا نوحا یکن لیکل منگ نوح علیہ السلام الہ قومی دا قومتا ان پا دی خبر انزر جتا تنبیح ورکا یر ورکا خبر قومتا من قبل مخدد دین آئیاتی ہم چرا شہید عذاب درناکا ناغا خبر اومن اللہ شروع شروع دے دو ویچے دماغ قوم یکن تاو سزیرہ ورکا ان کے امخکار درکا ان کے امخکارا پدی خبر دعوت زمادہ دے چھو عبداللہ اللہ لے بہت خاص کے داغنہ تقوی اختیار کے دماغ خبر اومن ہے پیدا پیدای چھ یغفر لکم من زنب حکم تاو ستا پساسو گناہونا ماف کی تاو سنی اٹھا برستو کی یکن اٹھا دا اللہ چکا دراشی کا نکار رنگ گئی ناغ رستو کی گی نا کہ جاتا سو پوئے گے دعوت کو کو آگی نمانو آگی ویرہ بازا ما ما خود میں دعوت ورکو دشپی و دروازے شپی و روز نزیاتی کہ آگی رہ دعوت زمان مگر تیختہ کول ہر کہا چی دیل ما دعوت ورکر دیل پا جاتا وہ تا بخن ہوکی ننباسی آگی کو دیخ پلے غوگنو پخپلو غوگنو کی پزان بزان نے پٹکڑی پخپلو جامو کی دا پٹکی واسر رو اور کلکشیوی دی پزد باندے وستک برست ایک بارا لوی گردہ ڈیلوی سم اینی دعو تم جہارا بیا مارو بلل دی پچگی پزدو سرا زکر چھوکو کے بند کرو سم اینی آلن تو لہم بیا ماخکارا وینا کردی دا واسرار تو لہم اسرارا
اپټ پټ مې ویری دا پټ ویلو سره دعوت مې دا پټ ورزو ما او ته ویجه رب نه بخنه غواړم انه کان غفار هغه بخنه کوونکی دی شرک پرې دی توبه وکړي رو بلې کې بدا زبانې اسمان باران نه نبر نه پړله پسې هغه الله زیاد بدر کی تاسو لاغه مالونه او زامن بدر کی ویجعل لكم جنات او باغونه بدر کی زرغونی هر سبو شي ویجعل لكم نهار در بگی تاسو نه نورنا دریا بنا ما لكم لا ترجون لله وقال سو جتا هنا چا کی دن در الله دلوی وقد خلقكم طورا حال چ پیدا کړی تاسو په مختلف حالتونو الم تروا تاسو ګوینا څنګه پیدا کړی الله او اسمون لاندې باندې او پیدا کړی دا سپوږ میں پدی کے رانا وجعل الشمس سراج وکڑے انور چراغ بلی دن کے واللہ ہم بتاکم اللہ پیدا کړی تاسو یا مشران تاسو من الارض اس میں کہنا باتن پزر غنولو ثم یعیدکم فیہا بیا واپس کی تاسو پد اس میں کہ کہ ویخرجکم من خراج روبا سی بتاسو پد دوبارہ رستلو پیا مروبا سی واللہ جعلکم الارض بساتا جوڑا کہ اللہ تاسو پر اس میں کہ غوڑی دے اس میں کہ خورا کړی دا لیتس لکو من ہا سبلن فیجا جا دیرا پا یدازو من ہا پفی ہا پمانا والی بھی آوازانی اگر دیدازو پا دے کے پلار وار تو بیار تو کے یا پسما کے یا پا غر کے غریز کے نو علیہ السلام ہوئے ربا زمان انہا معصون یہ کندی خدمہ نافرمانی کئی زو تا دعوت وار کو منی منی وَتَّبَعُوا دِي تِبَاقِي تَابِدَارِي كَرِي رَمَنْ دَاغَ شَا لَمْ يَزِدْ هُو چِنَ زِيَاتِي زَمَا دِي قَوْمْ لَمْ مَالُهُ نُو لَمْ مَالْ سِوَا كِي وَلَدُهُ نُو مَالْ مَا وَبَا اولاد کی اللہ خسارہ مگر تاوان تاوان ولی سی وقعی پر چیزی نا تاوان دے تاوان دے تاوان دے اخروی و دنیاوی و یا ولم مال زیادتی خلے کے ناو خود دید پر تاوان دے اگر زیادتی کی دل ومکر ومکرن کبارا او دی چلنو کل چلنو بلنو کل چلنو دیر بلو بخواہ یو پکې دا چلو چې زما غ توحید له گزار رو بغو وی وی چې لا تذرن پر نه دې ګوره الها تکم خپل خدایان ولا تذرن پر نه دې راز ودن ود ولا سوان سوا ولا یغوس ون یغوس و یعوق و نصر و یعوق و نسم پر نه دې وقد دلوه كثير و یقین گمراه کړي دې ډیر خلق دې غلط و مشرانو یا دې بوتانو دې عبادت ولا تذد الظالمین مز یا دې ظالمان دربا الا ضلال مگر گمراهی مما خطیاتهم د دې قوم د ګناونو د وجه شرکونو کفرونو د وجه اغرقو دی غرق لای شو او پرال ډوب شو او د خیرونا داخل کړي شو وردا فلم یجدو لهم من دون الله انصارا نو می دې د ځان د پاسه واد الله نه مددگار بس هغه تبا کړ نو هي سلام وې د رب خبر کړو نو وی وی کنا لا تذر ای رب پرنګ دې په دې زما کا باندې د کافرانو د یارن دا سل کې دوارو کنا دیوار هم د دې نه وته دی دا لیپو و سره بدل شوی دی چړی هغه تزی راځي دوار دی کنا زه او راځه په دوره وی زما زه او راځي زه راځي رب انک انت ذرهم یکن کچره پریک دت دی یدل عبادک گمراه کی بستا بندگان اگی ته هم بوچو داوود کا کا چې کم نه کنا ورزه دلها ولا یلیدو دی بنزگی لا فاجرن مگر بدکار کفارن اور کفر کون کی رب اغفر لي رب تمام ماو بخي ولي والدي يا تمام او بلا رب بخي ولي من دخل او هغه جدا بخنو کې دخل چې نووزي بي دي تمام کوټ تمام کېشته ته مؤمن په حالت د ایمان کې وي المؤمنين ټول مؤمنان نه او ته بخنو کې ول مؤمنان ټول مؤمنان خو ته بخنو کې ولا تذ الظالمين مزيته ظالمان الا تبارا مگر تبايم